زه ورور استا سره نه وژدو مستا قربان سم مش مشره مش احترام لره نو په داس ځای کې نو مور ولي مش مش پستاره غورځو عارف چې اخلي بالا خو څنګه کار دی دور د پیدا خان خاطر چې ټیک دی نو خاصه تور جان ته تسلیم ستات می پرښتنه ده ولا کی چاته ورک دا د مجرات کا کو ما وی لا را لا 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 را لا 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 را لا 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 را ول دا کتاب وای څنګه ول نی پر لری دا غستا اولادونه چې کوم اولادونه چې د جیسه خدای درکړي چې د دوه اکنه په لری چې دوه کالی په پریوي هغه د جیس باندې د کېدر پریول کې اول ماده سوای هغه مور او پلار کورونی هغه سیستم سي ستا اولاد نه ډیر اونې دای په ذاتونه کې دای ساتنه ونه کې نو څوک کوي نه پاسه زه خو د ذاتي وای چی شته یې نسب لا مور وای وای موږ بلانه پر دوه موږ و دور و په والله کوم څه کوي وای وای و بیا پاسه اولادونه چې د دې څخه مثلا هغه څورته وایي پیدا وي د دې څخه اولادونه وي د هغو د خدمت حق له وای نه پر لرو دا موضوع څنګه ده هغه ځلانو باندې چې دوی دا د بچانو تربیت لکه شیدې ورکول دغه مثلا په اسلامي تعلیماتو باندې پوه کول دا په حقوق په سر کې سپېم رشتانم پیدا و یم کوم ستاسو دا وسه زړه مورا چې خبرن دا د برنامه ورځ به دوه ورځې د خدای بنده زړه ورځ ملا خو نو کا خلاص نو ورا نو کا خلاص خلق نو خبر فاطمه محمد بلی کا کو نه دي نو چې پیس ته خلق تشویق نه دي تشویق ذات شروع تشویق خبر نه ده دا د و دي تقریبا مبارکي ورکی مله یو میاشت مخه چې دغه پروگرام نشر شوی وسه کمنټونه ور وسه د خډیر خوشحالي په مابین سره مبارک دی وي مجرد کا کو ته تاسو او همداسې ملګرو ته او منافال صاحب کامیاب وسه چې د الله جل جلاله په توکل سره تاسو دا یو بهتره ورنګ خوما زه ورنګ زه ورنګ وځه او وینره وځه ناک زنګ یې مروار وځه راوځه اسې بلاته دروازه وروټه کو دیګه هو دا غادي دوستانه تاسو ته ګوري پر هغه مې لنچم دا جوړه سپله کوټې جن جوړه سپې ویني سما وروټه کو ته ونی اوري وای چی شته؟ تل تر. موږ بلاده باندې نه پرېږدو باندې وکی. چا وای؟ اوسه ماته زنګ راوړی وای چی غاتی. وای چی شته یې نسبلا؟ مور وای وای موږ بلانه پرېږدو وای موږ و دور وای. په والله کوم څه کوي کو. وای وای؟ و. بیا پاسا. ورته ورته څنګه څه؟ یا خدای اوسه زنګ راوړی. نه دې ستر څه ورته خدای ستاره پاره مړه وسته. وای چی شته؟ وای بيدې د باندې نه پېښ. وسه ګور. څنګه لا ورا باس؟ هغه درې اوس مر څنګه ورو خپل را وځي، بلاتي د ذریات نه. څنګه کار دي سن لا جانا په خیر راځي. الحمدلله ورو ته شه. نو وسه څنګه نه راو؟ څنګه ورو ما د پیدا د کوان ته راځه غزه ده خبره شه. چیرې یې؟ نو ته دا رنګا نه اورې؟ کله چې نه ځه خوسته؟ مې په مور جوای به بلا موږ نه پرېږدو. دا مور څه وای؟ وای. وای بلا موږ نه پرېږدو. مور څه پرېږدو؟ ته څنګه مړې
نو ویل ته د مور په کاول نه که فارس یا شاور جر کدی واغو مې مقصد جره وزه ونن مشتا ویره شته ک نه زولې وې سم پښنی برا ووزه هو بار زم واده کو یا نکه ما تر خاطر چیر بسم الله الرحمن الرحیم خاطر در چیر ک لخر سر سلام رب ور مو ک ان شاء الله تعالی صحیح بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکات ملګرو هله د جوړ وسې خوشاله وسې د شب مبارک ورځ د جمعه مبارک ورځ په خیر تیر رسوله د جمعه مبارک شپه په خیر تیر رسوله شادي په خیر تیر رسول د حکمت الله جان په حال مجدای راوتل له خیر سره پروگرام ته شو ته غواړو چې تاسو لپاره یو خنور او شایسته شو جوړ کو نو بازار کې څنګه څه کارونه و ما کارونه و نو خامخا اگر کارونو مسری اجرا کړل او بیا لوی اختر هم را روان دي د خیر سره مو پروردگار دې لوی اختر را ورسي وسله دې په اډوانس کې تاسو ته مبارک وي لاس ورځې پاتې دي کوي ول لاس ورځې ک نو ورځې پاتې دي وس مولا د لوی اختر بشمیر مبارک تاسو ته وایم نو نورې خبرې بیا ورسته کو خو وس حکمت لا جان زنګ راووالی مول سنلاته ویل ول راو چیر یا سوزل سره زم کار ته زرزم شو ته سره زم مولا لکه ته څو ورځې لا کور کښېنه مراوزه او پاتاسو څوک یو څه استراحت وکم ما وداسه ولیا راس زه د سرزم نو دغات مې کړی دی داسې دیستی ما خپل مال سبا وژغلم او دوله ورتور ول سبا د خیره بژغلم دولیا تاسو راشه وڅ بل تور ترالو ګرزار وټه کو لښنی خوره وای عمر زبالا موږ به دور وکي بالا موږ نه پرېږدو سر اخلاص د باندې نو څه پک وینو هغه د چا پر چا باندې د دې د ځان سره کښنه وینو څور ته وای اوونو مې نه بیم سره وجب زه شته یو پام په بل سره اوونو بیرته به وخت راولو اوونو وخت په کور ته راولو نو په و به ګورو ته ولا ریزه دا واده در مخ خو هغه څور ته وای چې ارڅه به مورته وای لکه چې کانتلی واه ونه کالی واه غونډه نه کې زه هم پاک ساته سر د خلاص د پریولو سره نه سه داسې دی واه سګ بس خو به وګورو سر د خلاص چې دای څنګه دی پاک دی نه دی پاک ځان یې پکړی دی کنه دی تر سیا مزایر دا کرد در توای وای کرد در توای وای سانیا مزایر او ز سانیا مزایر ما تا کی سار تو کنن چیر من پیش به نن ولا د دبر په پلیک سره برابر سم نه پات د دبر پلیک الته وریج خوړلې وژ و خورکې غرمه ډوډۍ نه خوړلې نو موټر مې ورته ودرې مال څکه ول دلته اوس وریج خورو اما نش جان کل کور خاطه زی مال و بالا من روا خیر سر دخلا اچ پس روا خطی انا بالا دا دی پس ناس اینا تاکیر ای بینه داره کم روا تی تو گر لسو نموشه دون دا وقت چیر که ولی دون وقت چیر که ولی دون وقت چیر که ارو ستار کور دا مخه چی وز دی خود را چیر سولم چک دره پاوا چیر سولم بخیر سالا جان سنگه شیر بخیر شیر بخیر شیر بخیر شیر بخیر شیر بخیر بلاسنګ ورو خیر ورو خیر شو بخیر شو بخیر شو تازه کډیا غوندم ما سوته ودرې سو دي کې شیر کده درې پاو تیر ما را اوس شین در شین ما فين زبجه دولس په لازنګ ورو علي اوس یا ول زن پر سو بجې مر وري څلور بجې اته سل وش په لامر وري نیم ساعت بعد را وتی کډیا غوستله سخته قرار ویل وکړي نه غوستله څنګه یا شه یا څنګه شه بخیر درځي نور بس به ورسته کو درځي څنګه شه بخیر بسم الله الرحمن الرحیم الګرو یو ځل بیا استلی مسی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو دا څه چټلې ده دا څه دی ولې ورته ګور یا وروره اشپزی مو در ماشان دلا ده کوس یا فرما الګرو هله د خوشاله اوسې وختونه په خیر به د جمعې مبارک ورځ او همداسې د پنځشنبه مبارک ورځ او د شنبه همدغه ورځ مو په خیر او خوشحالي را رسوي السلام علیکم سلام اوسې څنګه ښه په خیر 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 الله دې راول او ما ته کو څنګه ښه به څنګه خیر خیر وات څنګه دي ال شکرې خو منه یا ول کاکه شروع دی دا به دې کاکه شروع
دی ویل داس خان چې څک شاد ستړي مې څه څنګه ماته داسونه کوي خدای له کوم ورته ګورم ګور دلته ګور پانډرسته څه جوړ کړ په ازای باندې چې چې ک پلاټه سم چې ک ولر دې ځه خاطر راسه ګور سم چې ک ما جان دا غیب دی یا مبارکی دا توای دا غدی کا کښه سم چې ک سم چې ک سم څه دا ولر دې ولې کوجه سدا ودر رسدا دا نه بزای چم کړی دی یا پټای چم کړی دی ته دا ګور چم کړی ته کوم ک زنګم خپل راوالی ول در سره زمم ز خپل کور مخته ته ودر د مور وای خور کې وای بلای واده و کی بلای مور څه ته نه پریدو همال سي دی ما نه چم ما په دغه جلش کړی بلاړو اخو ته ودر خدای ته می زنګ ورولی وای دغه دی دایم در وزم په 15 دقیقې کې رند 15 دقیقې نو در کوم نیم ساعت درې په وخت وای و مجرد وخت چل را لته زنګونن ته تو ول ما به ته وخت دې ته زنګ ول دی د ته ولاړو دی خره یا ته ته تو ور زور ته مای چې نه کی پاک راو ځنه کی خو پاک اوسه زده وای یا نه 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 چې لاس ودونه وروکه هغه راکان شی بوې هغه راکان شی و چې لاس ودونه وروکه هغه راکان شی بوې مونږ نه وزم نو زه به ګور دې کې معلمې مونږ به مرته دا ګور مشه تا وځه کړې دي مشه تا ګور مشه تا وځه کړې دي ښه خیر کله ګره ګنج ګنج و ته و درنه نسب لا څه و نسب لا تاول چی شته کله ګره ګنج ګنج چې ورور او تکړې به وای شو ته بره وتلې وای ته بس د تو ګور در د خوله مړ لا شایسته د ګرد ګور شکاتر څخه په خوا خو وانتا دا نه شو ها خو نه شو لکه سم سم راوتی او خیر الله سلام خان دې له خیره کې ده ته تر اسه تر اسه نه غسه دا بس رسیبه غاړه کې ده کې په ټو دي راس ولا که رسیبه په غاړه کې لا رسیبه کړې رسید کړې دروره یا سمال سمال دې یا تسمال نی؟ دپس تسمال دی کنی؟ غم و سر یا چیش تسمال دی؟ یا تطور تا تنی کسیار تاوکا؟ تا تنی کسیار تاوکا زمان رو را تاولی؟ تاولی را زنده سر تاولی را زنده سر تاولی را زنده سر تاولی را زنده سر چنگ و و دخون که نیکی چنگ کساو چیش تا پار جوا که؟ دا واسه خان جی خان نانیو تا مجمع را که و یاد کار که سام سره ورواسه آقا مجمع را پلاس نمو کنه سام راوچ کرده خوب یاد آقا السلام علیکم خدا مراول و شاید خیر و خیراتی شپا و را زندگی پا خیر و خیراتی خدا مشاد که چی کشی دوست خان جی واسه بیورو ارتسی و روار که ده بلا جو هل د خدای د زمرا غل د موږ د بای شیدو د کلچات سرخانه ورک په دغه ټول ته ان شاء الله د به وسه سو کې په دغه خطر موږ شیجه پرځدمه د به موږ ځان سره وشوري اتمن به خو سیو سو وشته که نو هغه تاسو نیو پشته زو مازه او ته ګورم ول ستا خل څه پس په دغه خطر سر تاسو په مجلس سره خته واست خو ته هم ورسو وسته ته چی څه زه به ما خورتو مال واده شو پشته ما چې مثال دغه نفسه چې په خیر سو میلمانه په خیر سو وزر سو په دفتر نه بجنی و کنټرول نو څنګه سو وروره میلمانه دي ټوله په خیر سو خیر خیرات دي تر شایه دوستان دي خو سرګنې دي ټوله شو خیر دي رخصت کړله بیا به دستونی وچ وچ کی یا دینو د داسه خبر دغه نه کوې اله نه کوې چې د به مشته یو خرابات او کیار زړه ته نه ویږي دغه پر ځای به مې امر نه تابې ودی ما ساده چې ولی اعلی شات څه ساج چې ولی دی خدای دې وزونه در کې مردغه ست سرخان چې ته خوشاله ست تو بیا تر ستې پنج به بلی ولا د مست سرخان دې ساس نه واړو او ساس دا خوښه کو چې په زندګۍ خپل خاري او د مور قدر ډیر ولري دا ساس خدر خوښه خیر سره ست دې د مور قدر ولري دوه له قدر ولري چې بل بود نو بعد خان کې او د مور د پاره چې مثال خوشاله نو مور په دا ساس خدر علاج سات کې کبه دې فکر وو او په دې نو بل څوک نه لري هغه سفر سر باندې مثال دوه نو ور ژوند زندگی ټوله ختمه کړه تبه چې دا ژوند وکړي چې بل بود نو بعد دې علاج سات کې من په ساس خدر مننه خوښ کو چې اوس یو خبر وته وکړي څه خبر ما خبر دې ورته کړې دې خو کومه خبره چې تا ورته کړه زما د مام دغه څه لکه څنګه چې خلک نکاته لري دوه په شاید دی پسی واچي پسی واستي پلانکی وای پلانکی وای دار پلانکی وای زما د خیر او د شر وکیل زما ورور یا زما پلار یا داسې څه ده
انو تا ورته کړ زما د خواند خبرې مننه لاج سر کړم زه د ډېر لرو چې مثال ډېر د مور قدر ولر ډېر او ډېر دوستانو ډېر ملګرو دغه ول سر د خلاصو چې مور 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 دای کشر دی او پاتاسو حسنه خدای نه کړدا سبب یې ګای مثلا د مور سره خوش کی یا جنجال یا بل سی او کړه په شاکړی ځکه سیستم هم ټول پرا دی او پاتاسو حسنه خدای نه کړدا سی موضوعي نو دای ډېر قدر عزت مور بس خبر نه پېدو دالته خدای دې داسې ورځ نه راوړي بیا موږ خیر چې داسې وخت وای نه کړدا را شر اخلاص لکه څنګه چې اوس پر بغل ولاړم هغه چې بیا د مور طرف نیسم پر هغه طرف درېږم ځکه اوس چې په مشر رور باندې یاد سوایم او هغه وخت سلام شي سم برکت څنګه یې شه په خیر وخت په خیر ته شه خیر خیر ته نه څنګه او درته ونه او به وڅه او بدن وبدې پر اسو یواز کمې А? Дерзать че дали это джбозом? Повлихло меня. А? Повлихло меня. Ладя на дросом повали, я читала, повлали, повлихло меня. Говорю, вот хм, вот оно мкали, вот хм, бала убанули. Для кота у меня рачи, хпарзан, ты бала хасту, уйди, ты уйди. بس تام لکه دا فکر دی مشخ پچا مشخ دا فکر نه لرو چې ځوان بوز او دې مشخ ار چاته چې وایي مشخ ته دالیت نه راچو مشخ چې زو د سیل لپاره زو په دا خطر زو چې مشخ په منظره وکو یو پام تبدیل واو کو ته دې لپاره نه زو چې نو مشخ دا فکر ول لرو چې تا وایي تر چا کته میمانی که که نه که مشخ دا فکر نه دا وز دې مشخ تخت ولار کې په دې خطر تخت په دا خطر چې نه ته پری ورکو وته مرته ته پری په خاطر هغه ستاد لري که کور ته پری که خپل ته پری جوړ کړی نه ته پری په خاطر هغه وته مکو ده پر وسه یت څو ورځې ته پری ورکو بل څو ورځې شل ورځې یار زما د خواس خو د غونه یو کار کار خو نو دی دی یا وس چې موټلې و مې ورال لاس ورځې د کور سره بوزو یا یو لاس یو شل ورځې به بوز څنګه کوي خوښه مې ولا یا خلی جو ملاده ما پر ما دست حالا دیگه مرا پا مخه که پلیری مزله زیده خیره دیگه مرا پا مخه که چرا زیش زو ما جی دلیه تا بیایو دلیه تا مرز دلیه ده نه نه دیب دوی میاشتی یه ونیو میاشتی و چه خام ابراز ما چه دا دقه ده ماما کور نلری سرلی ای و وشه نبازه ماما کور سرلی به چی سیر لای ندی یو سړی وو واده داس کړی وو لکه ده بارا ډیر سره دخصه وو کمزوري سو وو بارا پلار استول وو د ماما کر و د دوی میاشي مرزه اده ته بارا سیر لای ګرځې دی د نور حیوانانو سره پلار ور سره ناس بارا ول بابا د سیر لای د ماما کور نه لري نو د بارا بتا ته وای د ماما کر بوزه د ماما کور نه لري دا خوره مورا وسل دی د ماما کور چری دی د بم واسطه ها واچ برت مو واسطه د خور کې بم دغه کې د چن وځ بلات شپې شکې دي چې کله و دي د سره زمې سم شکل نه ستاره د څو نه یا وې پر کور کې زم دا لاکه دغه دوی ورس چری دی دغه دوی ورس نه چری دی لږه تو ات به ورځ نه چری دی و کنه پاستې نه چری دی خو نو سره سره کې تا یو شعر نه نو ما په دا خطر سره یا به د ماشام پر ځانو باندې به ځان وکړي نیمه پروګرام سره یا به د مخسل منځو وروسته یا به چې به شو ختم سول ځان به وکړي سر د خلاصو ځان یې مخته کوي سه موږ مو څه نور ته تا خبر پر ځای زبک دم سیدی هغه به داسې وایي اوس پد خامه نه یا هغه چې پوهه داسې او علي ما یو وایي صاحب چې می کار کوي بیا ما پښنه دراته مو شو ته اخ ګرد مو شکوي ګرد مو زم در سره کوي هغه خو مو زم سر د خلاصو هغه دا نه توای سر د خلاصو چې وست چه خوب سردی؟ وست می خوب سردی و پاوش که؟ آه وست کیه؟ آه چه ورزی زیاره سر؟ بله چه خوشه چه خونه ورزی سر دارم شه؟ واکه آه؟ گزره در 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 در
السلام علیکم ورګورو جوړ اس په خیر اس خیرته بخښه کوي شه موږ د دې سرهخته و ډېر بخښه برته کوي خو موږ د غزمو سرهخته و معلم ګد مرګ رسیر و سره موږ په دې باندې شاخوا وګرځو سره دې نه شي هلی سوي موږ به دا ځای کې فکر وسیا کشر ور نه دې نه سره نه کشر ور نه کړی دي د ګرپا باندې پاکه یا ګرپان و له ګور په ځل ګور په لګیدې څنګه پرون ماته ماته ساده خلاص کړه ګور پام باقي دا د ورسره مجلس ورسره به وځو دغه هغه څور ته وای ته دته یو څه ما دته وای دی وای وای از پروانه درمل سما د واده درېم او نو از موږ ورته وای د مشکل مېلمانه راغلی و ول بو زرغندار ته زبل اړلم ټوله بوتل ایتا مال په خدا کا د شپه چره دل از مور ایواز او ما از مور مش در خندر لکه مریض خونه ما چلته جمله ځان کوي زبه مټر تا ولا مټر د مټر د رک نو زبه د کور مخ تا ولا چی سم جر بوز کور ته دا راک دی داست دل غټ خورم راس ستړی مس څنګه شه په خیر وخت په خیر دی خیر خیر چینه څنګه زبر در ولاړ خیر خیر دی جوړ خیر خیر ده ماشاءالله نن نور ښه دی تر مخ نور تر برابر سوي دي تر سوي دي سوي نه کومونه ودغه په ځړ کې شي مې ساين او صابون یې مخ پرولې سلام علیکم ورګر سره مې څه ښه بخیر اس قرار ده بيدار اس جوړ رغه شپه ور شپه خیر چې قرار ده جوړ رغه الله دې شاد ک دغه نو پر سامان ته به ول وان بغره نو خشت کړی و چې ما مې وکی سلمانی تک شه نس یو ول ستو کنم کار کول لاس یو ما په سر واچو نه اغه کار کول خو مونږ نه خرکی دا ګورم رم سره په زړه کې و دا د باده دا چې دا کار و څنګه سی دا و څنګه سی و ډوډۍ به څنګه سی ملمانه به څنګه سی حساب کتاب څنګه مونږ غرد خدای سره و سره و شو راول نه سره برابر کړل نو اوس ما شر نه کړ د مخ نور سره سم سو دی برابر سو دی او پرون ما سم واول نه پرون احسان دې شپه ور نه یا پرون ما شام او په صد برابر برابر شپه والا مو زه خیر او ټول دغه کار دي یاره شکر دې یاره به ورځ په کرام اوره او دغه ورځ شاړه ګرځو دغه ورځ به دې ځوان نه پښو دا چلا یا و شکر ته شه اس بخیر اس قرار ده بيدار اس الحمدلله شکر دې و خیر په نصیب سره جوړ وسه ته شه اس قرار ده کرا کرا دې ضروره شکر دې الحمدلله دغه بدل سوي نه لشي دغه سره مخترا سره ورسه ده یا اوس کوم ټول عمر تاسو بس پرې جبایو وای بخار بخار سيدي من دروس یا حضرت مې نه زو نه پاسه دې کې کې دروازه کاجي چې جون ساده خلاص درې پاو نیم ساعت چې یا حضرت مې نه زو نه پاسه څه او باور وې دې یا حضرت واچو به یا بیغمه دا خو نه پزړه خو نه ار څوک ار سوای نه دي یعنی بیا سوای الله نسب لا دروازه ورو ته قربلا و دا وکه مژه نه پرې جوړه باندې ها شګو ش بابا ادا دا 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 ځان ته وایي وای ګر خل یا نه خدا خل ګر دا ورو نه دا خدا دې پز دنه ګر نه وره د لوش خو چار کار کوو ویډیو شروع ده ش نه خو ځان دې بجو دې چې وخت چې بجره ګر ځولې دا خدا بده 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 ورو زر مخ بجره ګر ځولې چې نه وځي یا نه فاری پر ځای هغه فاری کاجو نه دا پاک سرور نقشه در سمکه دا پاک زمر بسرگ بچه اوی نورور مزر خوشحال کیجو ولا دون خوشحال اسول ولا جدا و ده وکی دسته در تو مور تس گرد اکسر دا پدا سر بسر بچه اوی دقی سر نه چه اکسر دقی سر وسی نه کم یا بیاد زن سر دقی دی برور یا مغزای نه اغا نه دا سر چشتی دا بزی چمه دا پشمک دی کچشتی دا بزی چمه
پخکی دا دی دا پخکی نه بس دا نه دی دا غمجه و دا تر زنه پورته کوم ژره کیم بنجی و دا خو مو ژه درڅ تکو دا کور چر وځه نه پاسه ما چې ما دا وکي ول دا واري نه نه فکر نه و غو نو ته چې مرا وځه پلا بده اندار شاو مخ ګوره بیا غو تر نه سرتیش ویل شتانم پیداس وای کوم ستاسو دا وسه زله مور اچ خبرن دا ورنه ورنه زبادو د لخته بنده زله ور اچ نو کار خلاص کنه خلاص دی ورسه لا خو مور دای چاغره بند زبان اس ول زیر تسپنجر کړلم بس سرتیش ویل شتانم پیداس غټ سړی سبلاونه چیان دغه نور کوي والا ابا خواجه تسمن ګور ته ول زل کمت لا جان داس دی نه دی اغه اکل نو پوخ نه دی وسه اکل پوخ سو نه دی ان شاء الله اوسه سات چیر دی بالا نو چاپا پرته ده دا کاغذم به متس کټون چاپا ول کښنی ورا کوم پرته ده نه دا ما ز امر غوړ د مشر د خواد شما ز وای چوی غټه بل نه خپل سر خلاص سج نو تا به دا ویډیو کې وای دا شوخی کول کوم شوخی کول دا وای دا په ویډیو کې کوم شوخی کول وده تورزان تاشم ما ده به یا یا دغه ځای څخه خوند ور دي مخه شه دونه سره ماړی سید تا به د ولي کار لودي په دا وای دغه مستا یار دي دختاب نه په دی ونه لرنه بچا ولرو دا ګور د دوستان ستاسو شکایت کوي وای مینو پال سه بچو ځل ورته ول سره اخلاص چې مکه واجه غټه مکه واجه غټه وای لاس اولادونه په داسې وی مونږ بیا د اکشنانو کارونه کوي دا خو مرګور باید د ده د پاره د انځه د پاره کوشش کوو نه نیک شګم پر نیک شګم نه دی ونیسه دی دا نه دی چې موږ بل څه نه جوړته وای نو موږ بل څه مسګه په ما به مونږ نه بر کړه نه دا به دا اسکی منا لکه سیدی بالا باز خدام خدا چې خدای په نه چوي خلکو په دې باندې ول ول چې د بدر ته خلکو زموږ ته یاران دا غنن د خامه خان دغه سه ویل ځي اوا نسب لا درځي چې زو صدقه خونو ها آه جغاته آه بل بیکی بیرم با مزار درزی ده خیر کم زای تزو چه ار زای مزلو والا تزو مزار شریف ده مزار سید یا سید مزار شریف تزی بجی نزمه اختر تا جوانار ترام نیم خواشیم در جای نخست نار نجا به ترام استی نو خدا ته واده شان جوړه مړه وګر شان پر وځي او ترڅو وګ علم نه څوک راوړای ولې مر را څنګه راوړ نو خو مرته سند سر دغه غرمه پر دی بجو ورځ ولې نو نو لا څنګه سم جوړه راوړ وای وته راځه شته نو څوک چې شي درکړي وای شوای آلته ودن جوړشت یا ولله کې ولله کې په نامه واکه کشمیش نه ما نه خود ما چې خدا شان را کړو دوی جوړه خلک قدر کړو یو واچم واغسته و بل جوړه و هغه جمع اوسه بې جوړه کړې خو بالا واستوانو نو بالا څه پکې کوړې ودا اوسې وچه مې وامه وا وا یا وچه مې وانه وچه مې والته کله ستاله ته خو د غږې ګرد چاکلیټ کشمش جوز داشن جوز دا نو وشي کې خای چاکلیټ نو کړې د ګرنګش خلکو چې نو وښه د خسر خورا د ګرنګش باغ د لودلې د داس ګرنګش په زړه ده یا ته وچه مې واڅه کې ورور ته ته لنده مې ودار کړه د عمر د پاره څو نه بيدار خلک ودونه بيدار خلک ما په ژوند ولاکل د ولاکل درځي ګلې او باندې باندې سات په ګړې پر چی بوت لولو په مسجد کې په مسجد کې من کار وته نه دا کوته نه بيول زر درو در باغلان جن نکشن ول نه دي په جيب سره چې بیا شپږ زره غوړې بل نه وي د سمال په سوراج نه نه دي مونږ دغه دي زردالو د ګرنګچ باندې ارمان دا د ګرنګچ ما دا ته پاتې ما دا فکر وکړ سړی ما نه خیال وکړ دا دوم پړه ته واوښتل دا کسان نه دي وا وا غسن دوم ته واوښتل نه فازه ته دا شپږ زره غوړي شرعي قانوني که څنګه ساده دا کیج وکالتن نه فازه سبب بلا سر څه شروع ول سید نه فازه زما خیال خپل سر نه بخلاص دي ما سر بخلاص دي نو اوس پر دای ځای باندې ما دای سر څه خبره په بل بدل ده سید ما بلا جره پورته کني کام کا وتر سی بلا چار سوای هغه سید پر دغه میدان به سر د خلاصو چې دی څه وای سر د خلاصو ورته په چی شو ورته پر سترګو سر د خلاصو مننه نو چې نکا وتر سول چې چې ورندارم در کور راوسه سر د خلاصو ورندار وزن دې دل ورندار څو وزن دې دل ور او می زاتر تل ورو وس هم بیا هم بیا هم دا په خلکو پر اړه لري په توبه توبه بس مج خپل واده خپل په خوشحالي وکي نور مش په خلکو څه کار څنګه سو شپه به خپل پر دره خو نه درې مش په دغه واده نه دوه مده کدرمه ده نن دوه مده کنه نن درېمه ده
نه درې ورځ دا ګپ نه پټه تخته باندې چې موږ سره بلال دغه چکچک درې موبایل دا ګور د ګپ ته نه ورکړل یا ما ګپ چرته نه نیولې دي نو تاسو څه تا ورکړي بل دا ګپ کارج وکړي یا نو ته وای سه به خپل نه مزاخ کی دا بر دا غزه دا ست در راپورته سو بر دا غزه بر دا غزه و دې ځاګ مچ کیږي یو نه ما بل ځاګ نه مچ کیږي نه ما ماته مده ګوت نه وای دا کني نو ما اس کوه سوچ وای ال بکسو کی خیر تا وې سلا و پستا برو ګرځو مونږ مال نه چې کیرا مګدره وغړم ګور پر 10 داس لاسونه راپور کړه واځه وکشي مونږ په واده کې چې ار څو ورته بلل د چنا سورور د خولې چورړت نه راستې نه دي خو ما درته وویل چې بل کار د اوس خو ژوند برابر سوس خوشحالي اوس ما درته چې کار سمندر در ما بین زدي نه دي یا سمندر ما بین چې واوښتله اجګاټه مو د خوشي وای دی وای وای سبا سار د خیر سره اخلاص ما مل منهست او واسط وان چی ارڅاغه به سره وخرو نو چې جامې کوله خیر سره منګر وته سم خالي لاس مرزي دا نو د مرته په خلوې خوخه بخي ولا کور نو دا مش په خلوې ورته سرخان مولي نه واره هغه به څنګه دا ته چې مودا دا که مرته سورته وای کنه توې دا د پاره بد کار دی به دا واره خو ته به چې توپه ورکې دا نو خدای ما کار تر پیش وای ا دغه به زو کار سره پیش چې ما دا مش په خلوې باندې نه وای چې دا شی زله پر دا دا په جدار ته نه است وینې هیڅ پارک نه است په جدا یو نه سره جدار ته نه دا هیڅ پارک نه است دې ته خدمت کوم هغه ته خدمت خو سید نه وای مې چې دا ته خدمت لس چې شه زړه زنه ټک را نسه زړه ټک نه دی خبر وکړه زما ځنی ور جوړ کړ شوای تا ور ده زما ځنی ور جوړ کړم څور تول ارته څه جوړ تول نه ما هغه مشکل جوړ کړ هدا دې دې فال څه مشکل دې دلی خو بده دې دلی خو بده ما نه درته ولا چې ما نه درته ځنی ور جوړ کړې ځنی ولې نه ولې الته نه زایدل یا سر د خلاص او قلماري تکلیف کوول ورور څنګه ما بده ودور نه سل چې ورور بلا وخت دل تکشر دغه قبل د کوانو ته نه شپه په لاس نه شپه د خیره په ګوتو در کوم مره ځنی ځنی انا تش نه پر له دلې خدا ته په غوړه در جوړول کستا یا چې دول ولا نه کوم ځنی تار تر تر ور جوړه ک اما سید و پردان نه نه ده خو نه نه ده بل چم کی اغه لوک مور را ده دل نه اخو بنی را ده دل یا مشه و ما اه اه غزرت نه زیاده اه شنو سرجاز نو کی ها ولا یا اشتم اغه خو بيدر غلی ورو ده خو نه کتل نو سرکه بیا به پردکه پرده به دار کمارس که چې مینه پال صاحب ټول جوړه که تا ورته می جوړه و اوس په جزا کې مې شکمن یو ها وس په چارس کې ا جوړ کړی چې ما شامې به سې سې دی وس خداوا ته و د شته په سره اخلاص څنګه چې ځینې خطا کوي خپل مرز ساخت پر مصرف و د ساره پر په ستر مې سر وره شه به خیر تر دې بدار شه به خیر تر دې بدار شه ګر دا خو خلاص او ځان مسجد خو مش کر په کور کې دی سره اخلاص بل عمل منځ وکي بل بل دغه ها څنګه چې شتي څوک د اخلاق سم ډیر منه دې سره ډیر خوښ کو مننه من ډیر اخلاق من من سره ډیر من انتو ته د تو خلق ولا ول مثلا دا په دامن وې مثلا من په تاسو ته په کول باندې نه کی چې تا بل اسوار ټول چې مکه و د دریا مټکو مکه مکه د بیا وټکو ای خوشالي پروگرام نه خاطر سره مازمو یو سچری خپل د تبديل او په شنو کې لا کول لاس ته نه بچای پیدا سوي چې مونږ بیا کار په ژوند نه کوم تر سره من میږ زده دي خبره ناس ولاړم کړه ارسره تمن میز خبره دا سو چې د خوشحالي په دا خاطر مې سچره کو دې سډره ډېر بخښه واړو درځي ورور درځي چې د یو بو غاړي تبلار سو سر اخلاص او غټه مټه وو درځي و د محمد بو ملم بو بتخابه دي دا ته موږ ښنې ته پری ورکو و و دا ته به تپری ورکو پری موږ ورکو دا بالا د کیپ و یا کیپ چې نو مرکو ورور راځي له خیره زموږ ګرو پروګرام در پاتې کیپ چې نو مرکو
دا ملګرو دلته به له خیره سره پیټرول ورته واچو دغه لوک سایلنټ سی دلته به موټر ته تیل واچو له خیره کله چې مثلا مجرات کاکو کور ته ورغلو مجرات کاکو نه و ولي اوس یې زنګ راووالي چې زه دا هم کور ته راغلم نو اوس موږ مجبور یو چې بیرته مثلا د دې لارې د دې مسیر څخه وګرځېږو کنې زموږ هدف دا و چې موږ لاړ سو په دا مازدیګرې باندې چیرې و دالې ته او پاتې سو د دالې له دمه څخه لیدنه وکړه او حکمتلا جان ته یو میله ورکړو نو دا چې بیرته موږ ځو مجرات کاکو راپورته کوو نو هغه د چا پر چا باندې انسان له جانه نو ناوخته کېږي او وروره سید نو ناوخته کېږو نو ځو بیرته د خیره سره یو بل انتیکه ځای چې نژدې وي راځئ له خیره سره بس دا د تیل مو موټر ته واچول دلته دفام کې بالا به نو د خیره سره حکمتلا جانه وخت کار نه کوي چې دا دېته بلار شوې ده بله مجرات زنګ دا د مجرات مال ما سره د کارونه جوړور د څنګه کښې نه باندې د بند نه راوځي واچېستي فهم دا توګه دا به تاسو مرسته کې لا کوه دا توګه د دې سپین ځای سره به هم څنګه کښې نه کور نه راوځي څنګه غشیر څنګه دی غشیر څنګه دی غشیر وای وای دا ګاډی په پلو پلو چې باد وي زرګو زه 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 وینه دا د داس مې ژر سره دې ته مرداي په لار کې ولاړې ده کو مجرات کاکو ها مجرات کاکو بله بله زوم کوم دا راپور تکي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته تکړه سلامات زوخ نو وینیش د دې راپور ته مکه شو ته غوري اچې مشت راپور ته کړل دغه مخ چر راپور ته کړل زوخ را روان مم نو ته خو زوم نه زه یا در دفتر نو نه مو ستې زما خو زوم دا ځای له او دا ملګرو هغه څه ورته وایي حکیم صاحب اډه ده او د حکیم صاحب اډې یعنې د فامیلۍ طرف دی او پاته سو ښکلي او ښایسته بازارونه لري ښایسته سړکونه لري دا منطقه پخوا داسې یو غرنۍ منطقه وه چا په باک هم نه راوړله ولې هغه د چا خبره څو کلونه کېږي ښه پرمختګونه پکې روان دي اوس خو بې بیخي لکه دغه چې مثلا نوی مارکیټ دی او ورپسې هغه څه ورته وایي دغه مارکیټونه دي دوکانونه دي پوهه سولې دا ټول د څورتهی د هغه څه ورته وایي پخوانی تاریخ هغه څه ورته وایي د خلکو دولتي کسانو کورونه وه اوه لوکو وام هغه د څه شي ورته وایي فامیلۍ زما خو چې پخپله پیل کېږي دغه فامیلۍ پخوا هغه د ډاکټر نجیب الله په شپو کې دلته درې سړکه وه ګرد سره نو دا درې سړکه چې وه اول د وار ځای ته وایي ګرد سره یو مینج یو میپل راغلی و وروسته پسې ډېرېدله ډېرېدله بر نو دا سړکان سوه دغه سو نو دا په دغه خاطر باندې هغه و چې وه نظامي خلک وه نظامي خلک یعنې مثلا پخوا په دې ځای کې نظامي خلک اوسېدل وه فامیلۍ وه او بره کرا کرا کورونه ډېر سول نو په دې خاطر فامیلۍ سوه صحیح نو دا چې کله مثلا راده مجرات کاکو خبره زم دغه غونډه خبر شوی وم چې دا فامیلۍ کې پخوا څه ورته وایي نظامي کورونه ډېر وه یعنې نظامي کور وه هغه بالا کورونه چې ډېر سوه بالا نو فامیلۍ سوه وه دغه کور دی یو بل یو دغه نوم یې یېر دی دغه دوه چې اوس خاله زامن وه خدای غنه بندي که د اکا زامن خدای سره غریبان وه دواړه د دولتي خلک وو نظامي هم دی پرتو پرتو به دا کره کره ملګري پسې فیده کوله فیده کوله بهر نو فامیل سو پسې کیسه شوه ګوره بیا دا سړکان ځای اوس وګوره حکیم صاحب راډې پرې هغه سړکان سیده سو سره سم شوه دغه فامیلۍ ښه خو او پاته سو دغه بیا بله فامیلۍ ده دا عینومېنې درشیم دا بیا بله فامیلۍ ده
اوس کچیر د داینه منی فیملی په ماینس کې هغه سور ته یو جوال دی او کرا کرا دغه طرف ته به وخت داس وخت راځي سر اخلاص به فیملی نه لوی والا بنی بیا په ټول هغه سور ته وای ګرد عینو منی به یو واڅنګه دی تاول پاینو مینه ګډه ده خو دا کورونه ډیر و ډیر توانو نه رسول غره پرې شو ور جوړ به دا ځای نه دا ستغه خلک ولې دي نو دا د فیملی یا د فیملی باره کې څه معلومات ولا څه مدر ته خبره کړل چې مال د تاسو د فیملی څنګه څه سي خبر سي کریسچا هم همدا سي حقیقت ولري خو موږ دا مثلا د خلکو له خلې خبر سي یو
ای بسم الله الرحمن الرحیم الگرو دغه د عین مینې د دالیه طرف دی نو موږ سان لا دی خواته را وستلو خاص د کرونا روختون بغل ته موږ تاسو کې خوښته نه کړای او کرونا مرو نه مې سان لا جان زومه واز شون دان واچ کلا کلا کیږي ک وبوته جمع وای خدا مریض را سره شریکه ک سیان درم ده بالا بس خان ایشان لري نو شچا زه دا واده سره زوږ ایشان بلان په ولا ایشان باندې دا واده سره زوږ می شاب باندې ده سړی ریان څوک کرا کرا دای دا غره ته خو راوخه تل د خیره دا چې لا کې یا شان لا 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 نه غواړم سوای ورور ورک په شاور کې دا د لیباندی مثلا دا اینه مینه نو ګوري څونه شایسته منظره ده او شو شایسته مرم دی د خیر سره دا غس خوان کې ماشا الله او یو یو د لیډم ته خو د خیر او اینه مینه ګوره ها څه ده کنه د پدې کار شاته نه او بند او دوغه مخه تاسو بوزم اخواته نشته دوغه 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 مخه تلار څنګه شاه زړه څنګه لسته بخلو شو دغه کښته څخه کښته کښته دوره واوښته نو اوس دا طرف ته ځاله خیره وګورو شذر دی غونډي ور واړو چې څه پیښه ده اخواته بسم الله الرحمن الرحیم داری زم زم خم غرو تا راوستی زم که زمان والا والا دو زمان جو بس پلان او گوره او گوره ارتا با خانه چی جوری از از غطه او دا خدا غدی پارکی پارکی دا بخواب دا پارک او سه کارونه نگه خلاصه بی خیر غره ته مرا پورته کړی ولا خیر باداره اوه کور دی که چیشتی نجی غاده نجی غاده نجی غاده نجی غاده این کرا کرا ده در جو چویش بگیشو رو ده در جو چویش بگیشو یا ده برده این بجه خواست پورته باش اخلا بابده والله نجی غاده آلو نجی غاده زخو تا ترین تا وقتا نجی غاده بابده اما از خوک مپایده چرا مده یا ارتو باره والله تخت زهرا وقت له ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله وګوري ورته خاندي وح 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 حبيبي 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 سرپورت کنه بلانو اخوات تسوانه شيء مخصوص چينستو ورور ايش كانوا خلاص لا حبيبي حبيبي ورتا کیو مور ولا چمو کو دیو چولا بولت کی ولا دے چوکان حبیبی یا نور الله الله حبیبی تزبر تاس الله الله ها نخبل او دو د قصوا ها ها سوا اغه ځای خوان نه کوي مشتوله اغه ځای خوان نه کوي دغه ځای ښه خوان کوي او ګوره او ګوره او داسه فارغ ورته کېدای شي او ګوره دا د دالې ټام دی دا یې نو مینې د دالې ټام دی او ګوري ماشا الله او ګوري سبحان الله ها چلا فارغ شته کیجو هم دغه ځای په کې خدای یار هم دازه څنګه دی وا ګوره ورته وا خان دی ای ته اټ پکار ده ای زوم خو به خیره تا کیج نه ورته ګوري راته اسه څنګه خلک دی یار اجغاټه خالی مالی دلیا وار کدا ځای در ګورته خوند ور دی ورو راته کدا ځای ور خیر او ګوري واچشتي اره ګډړي سينه دا شي ګډړي چې هغه موږ په روزو کې نه ورلو تر اوسه اچ موږ نه دا غو شاته هغه د کومه ده کوم یو واه ها دا
اے وس نہ چ ڈرون وای ڈرون کیمرہ وای بالا نہ بیا خو خیر تا ودر جو وقت پر ڈرون کیمرہ پیدا اس دا خیر دا چیل پورتا کی از زوم دونه بیرنده کدی کور پکش ناسی را تاکیر نه اتازی رو را آشانم سر را تاکه او گوری مول گرو دا کم روختون و چنگ تا یو پارک هوندی منطقه نه چی دا پارک فا دیزین وین جوڑا سوی دا تکربان سو دروازی لیلی چار طرفه او پاتا سو دا درینیم سو بستریز روختون دی او کرسو دی دا دا کرونا لفاره یا دا کرونا اروان مریضان لفاره سو سوی و جوڑا سوی دی اندل دا دی و چنگ تا دا چو ساو بستریز روختون دی؟ دو نیم ساو چو؟ در نیم ساو دی که دو نیم ساو درس رازی رو رو رازی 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 ای اما سلیم شن ها واخی طولا جنی کشه سامسا ها وار که رو رو ورخی ورخی جالبه جالبه که بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په خیر اغلاس دا چې لی رضای مناسب نه وسو نو د دالی یادونه مکړه او خواغه متاسبانه چې راغلو دالی ته د عینو مینې دا د عینو مینې ښکلی او ښایسته داله ده او پاته سو هغه د چا خبره مازیګری دی او لمر د غرو پر څوکو دی یا د غرو پر سرو دی او دا د انسان لا توشکم دې خواته راله له پوسولې او بل خبره دا د دغه سلنټي ملنټي و دا شان نه مې زوم ته کښنی مې لا ور کول چې موږ دا رقم مو ګرځو پوس به ځکه کو ته په خیر راغلی تا ستا د لاسه پر موږ باندې د دالې تګ پاتس ولې وروره خیر زه خو پلان پیدا خان کان ته درلم هغه تاسو نو چې تاسو سره ما معلومات وکړي خندا ویل ور موټر ته درځم ماشا نو خاله ته ګرمي او ورجان مې وری ولدي په خونه کې ناس او شاید زم زلدل يم نه تاس اغه ولا واره او چې بیا موږ مثلا غرمه او د تورلو درې پاو یو نیم سات د تولار دا چې ورسته ما دی په سر راپور ته کړل موږ داسې دالی خو ته تل د شاول کوټ ول سوالي خو سر سرباند دی علاقه ته تل شنګیا او ځایو ته تل هغه چې تازه غراو والی بالانو سړی انګوال دی وسنه څنګه پرځ هغه ته حکمت جام سر نارې کړل ول بس تسوینځري سړی دی لا دروسه په کور کې څنګه ورته والی دی خپل یې څنګه مینو والی خو هو ته مالي علم درته وای بل نو سبان د خیر دغه میا شو ورځ د کشبنجو بیا بیا ولار سو دا خبره دلته داش د شه هر ورځ د مدګری و شو غواړي کاش کې مثلا دی پاوته کې ورځ غوښتای هغه به سورته والی مثلا یو ځای به معلوم کړي وسه هر ورځ دی شو غواړي او موږ به د دې هغه صورتو وایو خبره پرم ځکه نه اچو او پات سوې دی امداسې تازه ساتو شریفي صاحب لا پرم پښتنه وکړه ول د جمعې پر ورځ ویډیو نه مثلا ترتیب کړي جوړ کړي نن موږ د واده ویډیو او د جمعې د ورځ ویډیو دواړه پر یو ځای غواړو مال وکړه موږ هم هغه د چا پر چا باندې ماشین نیو البته ماشین نه یو کمپیوټران نه یو سر د خلاص خامخا انسانان یو یو ستر حتی مثلا اړتیا لرو یو وسایی ته اړتیا لرو یو خوب ته اړتیا لرو یو دوست قریب ته اړتیا لرو چې مثلا هغه سره ورسو پرای کو بالا دو شنو اما ول سید بالا دو مول سید دغونه درک مال دیوان نه بس د بستا ته مو ستړي وو ها اول راک مت لجام په وادي کې ګور سر زرد به درو را سور کو خادم په کس پاس پر د باندې خو خدا را کوم ګر د کار او بل پاتو سو د دانی نن د نن بیا دای دای نو مين دای تر ارلو دا مغه افغانستان شو خوان کې هغه ګنداري نن بیا دا وو نو سبب کښ ونجو هغه زای په وو او ګر د مو څه څه زای شو خوان کې من ګر دا په لټ سی وی دی وګو خو نو دا خمه خدام زک خو نو در وسه څه دې دا وو سره خو دا نه دی ویش خړې ونی سر وخت دا وبن جذبي خړې به چیشته پر دا وښ بس دا وبو دا وبو چې برګر دا مچ پروچ ریک پروچ دا به په کاري ورک کړی ښه وو سره دا وتر غلی وو ها وو سیدی شخر راکه پیډاما ده پیډا خو
خورا ورور خورا کوا سلام علیکم ولی داشت مر پره تا چور تا وان ور وین صدا خبر برا وقت تا چیشتی مر تویل مر رور پا میلر غلی وکی یو بندر بو کو گپ بو کو چاری و تو گوره بس لک داشت ستڑی مل میر چاری و تو گوره داگه ستڑی مل میر نو داگه دا چا پر چا مندی دیر ملگر و پر تا مندی اغا سور تا وایی د ثانی احمد ظاهر نوم پر تا باندې کړی شوی زموږ ګروپ ته یغه صورت وای د ټیم ته چې مثلا څوک راځي کڅ ملمانی یا یغه صورت وای کڅ کارمندان یا ملګری یا د جې شو یغه صورت وای مسلمان هغه یو پیونه په یو نامه باندې یغه صورت وای مشهور نو دا وار دی وار د مخه کې سر اخلاص منوالو پر تا باندې د ثانی احمد ظاهر نوم کړی شوی وسته ثانی که احمد ظاهر یا ثانی ما احمد ظاهر لنم ثانی بالا وروره چې مینوال خوشحالیه دې دا غنوم پر ما ارجز ما خوښ دی ورسره مشکل نه لري څه تا څنګه هغه درې سندره ول هغه به ورته وای مې لا بوکو بره ورته وای نو بارش پکیر بندر بوکو اوس کده یاران زړونه ډک واده چې والو اوال ورسره وکړ زړونه در ډک ورته چې راپورته کړی دې تی شي تور ځانا ها او په دا درې سندره چې داش خوند وکي ماشاءالله شه چې بیخی آقا داری زبانان و برونو خوند لیا میسیجون پریشول کمینتون و میسیجون پریشول واوا چیکا مقبول صدای کشنگ و خوب و بلند دارا سونو گرن مانی را بنجیشتی چه داگه پا داگه خبر دا چشتی نمی رسی یورسوب عبدالحکیم جانو که چوکو دا وست چتا یاد کردان من و دا گرد پا او آری مرای لکو و لیو یوری لکو دوانه پر نمی آورید کردی و ول ملا پلانکای خون مپچی الهاج پلانکای بار دور تا ویلی و سر نه پخلاس دی پخوا وقت و ول دا گرد پر او زای مرای لکو یه بیا برای لکو ده غیر بی دانتا وایش خیر زب تا دا و ویم سر جه خلاص وست هم پرتا دا چی ما در تو ویلی دا ویل چون شایستا چون خوندور چون شکلی آواز دا در تو ویلی نمانی پتا نیجیش تانی خالی دا در تو کشنگ منا شایستا بس نو خوب پرسی بی از مانه دیز دا نو دا سندر ریجی سنگ ایز دکلا دا سندر دا خوب نیکی مایک دا سندر خود هستی دی دا خوب بس یه اونر دی نه آقا زو نه دا اگه پا دا ریجی سنگ ایز دکلا پا دی پا مانه تا پایشه یار نپال سر پا مانه همی سر نخلاسی حقیقت با سر وای پا مانه همی سر نخلاسی پا مانه همی سر نخلاسی سر بخلاس و وای یه دا چی مانه می سر نخل خدا شیز ما ډیر خوښ تو دا چی ریز دکی دا می د جخوجه بسیر ویلی وو ش نو دا ما د خسیز دکی جخوجه بسیر ویلی جخوجه کی به بسیر تو یو شاعر دی راپورته سو دی کشروم دی ډیر شایسته وازه دی نو دا غو ویلی او ما د خسیز انډوال دی انډوال می دی ش نو می دم دم به سر په خلاصی ژ نور می زده کوم ان شاء الله وو بر به مینوال ته د خیر وو یو دا نه د غیز دکی صورت وایز موږ دی اردو جی مینوالم جیر دی یو ملګری پښتنه کړه ول د ډولی خو د اردو ژبې د تاسو ول په پښتو باندې غډوي اګه کازه تاسو تا وایم زه د هر ملک کرنسی د هر ملک هویت د هر ملک پاسپورت د هر ملک تذکره د هر ملک ژبه د هر ملک هغه څور ته وای کلتور انانات او د هر ملک شادي او غب او هر څه ته مثلا څلرو قدر او درناوی لرم زه د هر ملک ژبه چې وس الله پاک چل جل هو سوتوان راکړي چیز د می د هر ملک ژبه درته هم ځکه زه په هر ملک کې هغه څه ورته وایي ستاسو د دعا په برکت دغه شو لیدونکي لري او مینوال لري تو کیسه او ټیک ټاک او بای لوک سب ټیک ټاک هه نصیب الله جان ور شما یا که هنګ مقبول به درې میگا بیا امی دریرا بهش نه یا چک چک مقبول بر شان بکنی چانچ وینچ وون چانچ وینچ انچ وینچ وو چیچو چان چیچی اوچی اوکی دا کوم جواب د مینا پال صاحب نو خو زوام چې پر ملک مینا وال صاحب ما غوږی به ورته وایلی او زب عربین درته هم حبیب انت سبحانه کیپ حالک ما شاء الله تبارك الله انت یو سر اهلا وسهلا انو دا غز د غژ سو او دا عربی جو اوس په جرمنی ژبه درته وایم سر اخلاص چې زستا سره مینه لرم یاد استاد اواز سره یاد استاد سندری سره زمینه لرم یاد د دن کی مینه لري ايش لی بدیش او یور سونګ دا ګور ملګر خو ما بده سر اخلاص نوشته خو دا څورتا وای یو هپی کورنۍ ده یو خوشاله کورنۍ ده
خامخا تاسو هغه څه ورته وایي جوړ ساتي، تازه مو ساتي، پر شونډو مسکا راولي. په دې کیسو معمولو باندې خوام به د هر ځای کې د دې شو مینهوال شته. الحمدلله خدای دې نور هم ډېر کړي. موږ به مړه چک چک هم درسره څه شي درته وایم مینه پال هغه سندره ووایه. لالی مئی تو نیتو در در تو بی پیمان کو جانم، لالی مئی تو نیتو در در تو بی پیمان کو جانم، آ آ آ آ آ la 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 li mai to ni tu dar dar tu bi paiman ku janam mutasim bash chikunim bash darya ge متسم باش دریا گه چکنم نئی ناگا، لیلی لیلی دل برو دل دا رومن استی چکنم باش، لالی مئی تو نیتو در در تو بی پیمان کو جانم، شوق ستم گاری من استی چکنم دریا گه، شوق ستم گاری من استی دریا گه نئی ناگا، لالی مئی تو نیتو در در تو بی پیمان کو جانم، آ آ آ آ آ لا را لا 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 را لا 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 را لا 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 را لا را لا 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 را لا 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 را لا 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 la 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 oho singa sunna pasra cha cha oho andi boki uzarna se mashallah mashallah bas very good دا می بس دا اندوالان د پاره یو بل نمبر کړی دی، زما خپل اصلي نوم چې دی نسب لا په پال دی. متاله کوي شیر ویل دی وای تخت تاج می په کار نه دی، زما په نصیب کې ملنګلی کړی دی. به شک و وای پنجش نو می ځان بچا کې سر می راپورته کې ملنګ د دنیا و ما. و ناری دی لونګینه، ناری جل لونګینه. نو ونی سه. څنګه وکم د پیسه؟ دا زم دا زما نه کاوه. بل اخو مینه والو زما نوم نسب لا په پال دی، دا زما د کاکا زوی دی. نظر احمد پوپل دی، پس هغه تورجان دی زمرد کلی دی، پس یک مطلع جان دی چې واده و د جمع پشپه، پس یو خنو عبدالمسیر عبدالبصیر مینه پال دی چې زما د کازوی دی، پس یو خنو اجغاټ لالا دی چې زمش کارمند دی، پس یو خنو پیدا محمد پر یاجی صاحب دی، بیا خنو مجرات کاکو دی چې زمر مشر دی. تجربه نا که سړی دی زمر مشر مجرات کاکو. کم کار کې تجربه لري، په هر کار کې تجربه لري. وس ولسمی او زی سړی نه ګرد معلوم جو صفکس ګرد پیژن و بل په شر سره وسه سی باس باندې پیدا محمد پر یاجی صاحب
دا دلیا ته زدوغه نه راغله ما چې د میان کو ورغنده او د عدالت ما ځوانې را زړه کړل زدوغه نه راغله خدا خو نصیب خبره کی میا پال صاحب چیرې چې زړه ځاله ته پښېځه و نه دلته بس زړه علی کپښه دلته می زړه را علی و نصیب مو سوي د ماشام د منځه وخت سو المنز کوو بس دا و چې ټول مهاله په سفر کې را باندې تیر سوچ مثلا د کلی سره اتلو دی زایته نیمه درغه لار لار نیمه در دې زار دا بره د جدن کې بوای چې مثلا مینپال ولی ا دې ته خوش کی یا مثلا بل سوای واده وکي خوشاله د ستونزې حل شوی مشکلات حل سول ټول په خیر دي منګر بیا هم د یم داسې ناسې لکه زوم نو زنه پېژم چې چې خو بیا درې ورځې دی د دامې پیله وتلې دي په نورو فکرو کې دي کاکا د زنګ راوالې شراسه پورته وکړه دی نه دی اوس په دا دی نه دی هغه چې اوس ته په خبرونه کې ناس چې مکه کور ناس چې تاسو پر دې فکر دی یا دا د خپل ولی وروره دا چې چې ناس او مریخ دی دا بیا وایي مریخ څه په وسو ما سره کړلې وو ما دا چاړه کې کولا ترونه یا لا لا دا خو داس کورچی وشانه خوښ غزا دا خبره چلا نه جان سي ولې مریض سر سي چې یو خاتم نه کیږي ورو خو جوړ مو په لاس ور کړی نه جوړه تر وېستي ها الله نه فیر بدن می ګرځ درد کوي څه خیر اوس په منځنه او پر خیر بیا زه کوم ګورو راځي پر کاندر بار سره تعقیب کوي کجو ونجو څکه سنلا جان تاسو زو وونه خو ویا لکو دغه وکي دا کا بوتلان شام په وکسونه کې چولې جه واخې دا اوروره اه تور جانا څه کوو د خیر سره زو به تاسو په ځان وسو شپه او درځي ملګرو دلته شپاس وو او تاسو ته منمیر چې په دغه حالات کې یا د ګرمۍ په موسم کې خامخا د غرونو سارا وې دغه نباتات دغه صورتو طبيعي ځایونه د شنګا د خامخا یو خصمان لري یو څل لري نو په دې خاطر باندې زه چې زله خیر وساس نه خدای نه کړ دا شي خوړلې اس بره به مونږ باندې تاوان اس وس لا غوای وای زه مریخ یم که وس سره سوای برای نوال بود سوای وای بودی کار پلری آوا سی بود آقا وای بودی کار پلری دوام نه تاثیر بر تابانی بیا سویچ به مریض بیا پس خاطر سه کیسه د گرمی و آبنا سی بود خبر تو مریض ندی بعد آقا تو بیت خراب دی چی ولی مراوی سمت کوره سه ما نه در اصل پلر او واتی بخ پلر او واتی من گفتم سه در کم نهستی به زم مریضم چون لپ خبر دیش سور تو وای خبر زد دوات کلم ولی ما نه بیاست مال راوز ول دوی دې کې وخت نه ساري خلاص نیم سات تری پاور ته ول تری پاور ته ول اما پروانه چې زو زی چې زو تاسو راځي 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 رو راځي راځي دا شانټول سره راټول کی راځي من ګورو له خیره سره چې زو پروګرام در پاره سره تعقیب کی او کاشته یاری دی وګوره ملک ملک خوشتي بسم الله الرحمن الرحیم دا دونه تترین دی موږ ګورو داري خدا ته دریم باندې دای بس روان له خیر سره حرکت مو راوکی ان شاء الله دې طرف ته دغه خو خلا جغاټو د مخته د دې خو د هم زه هم دې خو ته څه ته څوک پیدا پیدا مات درودنه وای وای داسې نه چې موټر شوي سی یا ورور نه شوي چې درن موټر دې چې تا خو تو خاص را پته وزم ما ورور نه خبر ونی نو شه ته دا څنګه سو مخه دا ورور ته څه ویلی په ځابه ویلی زه و چې څه فرنجي غرز به کنه غشي و بیا به کم په وخو څوک زه پیدا شه ما دا ورور دې نه هغه خو درځو نو خو دا ارزای شکار دی دا کومه ارزای جوای خو دا نه کده وام ځای وو نو دې بیا دې دا وام ځای نه سالنګو په دې نه ته بیا دې نو را سره کرا سره وای ځای به څه دوای باندې سالنګو سالنګ خو نو بیا خه وصل ته لار د کاشر څخه ورکس دا څه ځه Ağabey.
درځي ملګرو د خیره په خیره تاسو له دا غونډې څخه. بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ستړي مسی په خیر راغلاست. اریب چې اخلي بالا خو څنګه کار دی دور د پیدا خان خاطر چټی کړ دا خازه تور ځان د تسلیم ستات مې پر خپل نیت دا ولا کی چاته ورکی دا د مجرات کا کو ما وین دی ګورې چې بيزار نه مجبورې زموږه غاسه. السلام علیکم ګورې تر جان تاسو څه بيزار نه یو د غدې ما کتی چې مثلا څنګه کار زه شوکم چه شوکیه یو خبره ده مجرد کا کوس خو اوس خو باندې نه یا خلاص بیا یا غسرنه خبره اوس څه څه یادي څه ګوره جن ملګر وای وای مجرد تر جان وځي دغه نه کی مجلس نه کی باندار نه کی خو کی ګرد عمر باندار کی مجلس کی خوابه دی و د دې جوړ عمر وکړل خو هغه داسې جوړ وسر د اخلاص چې آیس کریم ته چتل وا سکرین او پاته سو ویډیو کې مونږ راوستل په اسمه ویډیو کې مونږ راوستل هغه نو پرچې خوانه سبا ده کړه وای مالا خدا ته به څنګه دې بل ته چا خوشا یا وای د زو بو وړل د ویل چې اخلاص شي ما دې نه دي ارمان ما د پټو ما پټو وړي هغه مې نه سا کلام را نیولې سګره الله خو انسان ګرځم دا رقم دی دا چې به ما و دا ټوکی چې مسخري دي مې شو دا غزا سم دی و دا ټوکی چې مسخري دي او د چات وټنه په خراب خبر ده شو نه په خپل سیبت په خراب و بیا چې سړی دا وبو ته ګور چې څو کړی بیا غسړی نه ولېږي هغه وبو ته نه ولېږي ما ته وله ولدا وبسړی وړي برما او څه مال و دا وبو ول سړی نه ولېږي مالا وو ول سره نور دا لا کومه سره معلومه ده دا ورودی دا په چاونه منیرې لاج د ټنډیل منیرې لکړې دي وا دا سره وړي ها خو دې د روزه پر پګړ سو کله دا اوله واره اول د سر لاګا په ورګړ سو مګړې به زمر فهم نه دی بالا چې ګورم د پټولن کې زموږ کتل رقم ته ال دا کسونه سره سامونه ورته پام ټیک ټاک اختاوه چی شي په ټیک ټاک وا هغه اختاوه بلکه چې په امر کته مجرا دار کوم خمه خو بو تور ولدي هم الله ګور دی ویل ویل بل امر څه وځه سمرو لو لو دا ویل ویل دا یو خبر وو بغل ته اسبر ما مده مسخره پر وکړه دا خو مسخره ده نو دا خبر بتون د چار منی رو ده بر انسانو ګور پټو ګور ته انسانو ګور ته پټو ګور د دې ورخ چې نه زما ګل کمی سو پټو ګر د د لکه کله چې دی ورخ چنه ویسه د دې مور مشر دی خدای رحم دې ما سرګه پکا وسه پکا په خوان کې بل نو چې ګورم ته برخه باندې نو دا چې څه په نامه ده د غدي کناډا ته څنګه څه د کناډا کار څنګه شو نو الله مې ربان دی الله غفور رحیم الله سبا خدای سانه کې اوره السلام علیکم دوستانو شایسته هر غړی ده سلام هر غړی ده شروع کې ده روغ یاست هغه جوړ جګه جار سره پروگرام په اول کې وکړل پروگرام شد دي سانه سیدی سیدی مشکل نه نه سامه نه سامه نه مشکل نه ده خوښه مشکل نه ستې مشکل نه ستې هیڅ کوم خبر نه فاصل دا کالي ولې ته دا جر جر خیر نه نو زه په دا خاطر چې مثال ده شګه کناډا کار څنګه نو ته په دغه خبر کې وګورم کناډا کار خدای مې ربان دی الله ته منستا شیا دروسه چا د دروغو ساته تکړې دي چې راځي خیر په زړه به درحم بچي یان جو وسه پر نه دی کړی وسه پر نه دی پاسپورت څنګه سو هغه جوړ پاسپورت جوړ سو نو څو کال پر جوړ پنځه نو چیر جنات دی خیر په کم ذات په چکر ځای په تپریز نو تاسو چې یادونه او خپل د خیر څنګه کو ښه او نو علت په بلاس دا خو ځان نه د سره منم زلګه نو ته نه منې نه چې نه منې نه بلاس خوښه دې تر هغه وخت پر مونږ رو چې تر څو د پورونه ادا نشي سیستم یې کنټرول نشي د بچیو څخه قټ نشي د داسې ډیر سفر ته ماده نه دی دا وسوم درته
بیا به اوس ګوري د قربانی اختر یاندلی اختر را روان دی پروردگار دې په خیر ورسی او ځکه مسلمانانو هغه صورت وای اختر دې د خوشحالی ورځ ده هغه پروردگار پر مسلمانانو باندې ډیر د خوشحالی ورځ راوستل دی ولې دا یو بهترین ورځ ده یو د لوی اختر ورځ یو د کوچنی اختر ورځ چې دا زموږ په اسلام کې هغه صورت وای دوی ستری او بهترین د خوشحالی ورځ دی لوی اختر او کوچنی اختر نو لوی اختر تک کوچنی اختر تیر سو او پاتسو لوی اختر روان دی نو په تیر کوچنی اختر کې د در اختر در سره ول در سره زم ا د اختر در لوی اختر د کوچنی اختر ما شام سو د په کور کې چای مو خورل یو غټی مر پور سو دیم پور سو اخر ملګرو ته ویلی و چې ولا ز په اختر کې د اختر پر درې اختر پر درې مثلا ما یو دوه درې ودونه لرم د داخل کو سر می کول کړی دی زنه زم لا هم ما ته نه ویل بیا تورجان ما ته وویل سر خلاصو ما ته چې کله وویله ما ویل پیدامه ده دا چې ډېر غلط کار وکړي لومړی باید چې مثلا یو څوک تر مخه ووایي خپل عذر وړاندې کړي یوازې تا ته نه ګورم ملګرو ته خپل عذر سړی باید چې مثلا وړاندې کړي چې داسې په میله په تفریح په یو سفر باندې سړی ځي خو دا و چې ده عذر نه وړاندې کړی وي مګر زما څخه شرمېدی نه پوهېږم چې څه خبره وو نو بیا دا ورونو ته ویلي کله چې دغه ورونو دا خبره تر ما پرې په هغه شپه راورسول یاندې کوچني بچیان یې له موټر تر پورته سوه بلا ما پاسخه مې کوي تامې کوي ما ویل ورسه پیدا ما د خپل کور پاس خپل شادي او دا سیسټم تیر کړه دا د خلکو ودونه نو اوس بیا لوی اختر ته بلا خو نو زما د ده څخه څنګه کار دی اجګل کاکا څه ویل نو دورې دامان نو د دسه پر دا رقم زما یعنی ټوکه ته ما بیا دورې زمان ته ما بیا دورې د بغپل او نو دا مې درځې پر درتول ملګرو چې هغه څورته وایي یعنی لاس مې ورسره پر ول دی هغه هم په خوشبوئی صابونه منځ سو هم چې د اختر دیم د زمر سره په میله باندې ولاړ شي اغه ټراول یا سفر خو نو تال ته پرېږده چې مثلا یا به داسې لیرو ملکو لیر ځایو ته هغه څورته وایي نصیبه قسمت راسي ولاړ ځای اختر کې نو خوشحالي دي د اختریانو کارونه دي خلک به په اختري اختی او غریبان وي انسان ټول د لوی اختر به د غریبانو دي اوره نو یعنی په لوی اختر کې واده نه لري نه کېږي که څه ستانو د په لوی اختر کې په دا خاطر لسه د خلک داسې غریبان ستا چې د لوی اختر غوښې ټولې کړي د دوستان ورکړي اختر پر دوه عمل او دونه پیدا کیږي په درېمه د غوښې ټولې کړي خیر تر نیولې د غوښې په دوه کې بر کارې خوړه او ما چې کړي دي چې غریبان دا وسوم داسې غریبان څه ول د خیر په لوی اختر کې ماته څه غوښه راته ټولې سي زه خپل واده پکوم په دې مضمون مثلا داسې خوړان اشپزي مضمون دي ته بیا تر ټولو ښه مثلا مانمیږي چې څوک په دا خاطر اکثره چې د دوستانې هغه ته وایي چې مثال نیم پسازه در کوم نیم اول در کی تا شخر دا خدا مشته مشکل خو جسی دی خیر خدا جستا کار نسان کی مشکل نسته نه قربانی لپاره څه پلان لري قربانی کې او ان شاء الله ومن استخدات خیر سر نور وختو کی دی کړه در اوس خو نه دی کړه کار او اجغاټه ورک اجغاټه ته څنګه سلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله ستاسو څنګه کار دی نغه خو نه غس کار دی قابل ګرځ څومره لکلو یا قرباني برکه د قرباني برکه خدای مهربان دي توکل کړی دي تیر اختر چیر اختر مو ما پلار دی وکه و ما نه دي کړ او انت سو په ویش جلاس او کیج در باندې ولا خو پښتنه نه کړ یو زرنج لري زرنج لرم د ولډینګ دا کور کې زار تلا ملا دا یا دا شان نه ده اپراغاو چې هغه ولري کې په زر باندې هم کې د غسنو سرمایه څو لري سرمایه یو سلا چاوه د سم پښتنه وکړه کټاپا نو د دې په پیسو یې زړه د سم پښتنه وکړه کټاپا ګر ځما سره په خبر ته خپل جوابونه نه لري تاسو سرمایه لري زه سرمایه نو تلرم سامانونه لرم انا خلاص د سم پښتنه څو سرمایه لري زه سرمایه نه لرم نه پاس او اسنیس کی وا اسنیس څو دی معنا څو لري دا څو وا او مثال خو دونه نس زر په دل سو غنی کوي بالا نه ستا او ډالر کال اغوانی هغه ما شتا په ورځ را ور سو لغه ښه خیر ډیر مننه تو کال بر خدای دې خیر الله مهربان دی تر جانه ته چې تراستی
نو دامی در جده پر در که؟ شما تا جب تا باشو شه خطال تو چی تو راستی؟ من نه چی تو راستی من نه جب تا باشو یا چنگ پشتان از خواست تا بخواست چپای مرتو بچه رو چپای جنگ سر خوان نکو چپای دی؟ دین نبا پیش در کارز ما ما از پلاس که نیست مشکل نیست شه؟ چنگ وکم سره خوام هست وام تو چی تو راستی؟ ما چی تو راستی نه پا پیشم ما در کم پشتو سامه نه پشتو اصلی پشتو را تو دیگه خو خوب هستی؟ و سم خوب هستی شو سم خوب هستی؟ سم خوب هستی چی میکنی در امی اید چی میکنی؟ گوسپند موسپند میکوشی؟ نه نه پروش کلمو در کم پسلی پرتی که مستر خلاص که پروش کلمو وکی اختری تا وکی؟ و یو جیز را کلداریم دلواجه ولی اصلا اختریمو کشش کار خونم پینزل اصف روزی روزانه کرده در اختر چخته چه سویدی دوست که پینزل اصف روزی روزانه وکرده بلکه او سلونی و زراغانی را ورسی به سلونی و زراغانی که در دقیقه نانیه زرنج بده اینزا زراغانی را بنج به او سلور زراغانی مغطه ورکرده پینزا سراغانی را پرده برای پروژه اختری نکیر پروش کلم لوکی و پروش کلم وکی ولم کلم وکی پروش کار ورم کال سنخشی برابر ویچ د پیدامد د سر مو ویش وکیا د پلار کم سرمایه مثلا یو کورچو اغه مو سره خرج کی سر اخلاص ا دک شو پیغام لا بدر کلم د شفل پس اختر وک شش کلن نسن کو شرکا بیا پیسې ددمه ش و راسه محمد ولی کاکو څنګه سو جوړی شاند ویول نو ته ولی داس خو باندې ګرځې وروره خواه بعدی موش دیتا وای رو را شپا خوشانی مو واسه واسه ولی دا خواهد بیا تنجی تا شل لکم غوطی ورکلی جرا علی لکه چه چه ورطا وای دیر رسی اجازه ندر کل عجب وقت سو ولی از من دوالان طول دا میرمونی دا خلوص و اخیر زمان اخیر زمان واقعا مای کلیتا وینسا سی سلامه چاست بیخون اولی دی ایت کلا مجاقه کار نکوه نمو با پکاول نه ایس پرخوانتی بیات وزو هنه نوزو والحمدلله ارتا شکر دی نمیرمانی دخلیم کم اکر سر کم ده کور پکارو که دا کم آ کم دا غسی طور پراتو یو ده کار کون که وقتی باره یو خلو خود ده غره کم دی دقا دی روژ کربان سم یو خواه ده کور کار دی اگه خوزان ده خبره ده اگه مسلیت خمور گر سر پردی دقا کلانه دروش ده اولاد کالی پا پریو اگه خرا معلومی جهر سه درک منگر یو خو بیاداز کول دی و ده خوب نو ده وقت وقت است مشتای سپلرو و نیکگان و ویلی وی شدی تا بر از را آل نوای او بل چی خواه تا زی ده با نور تاوی چیز دونه وقت چی رو وقت بنا چاکی دقا دو کار جن نور ایس مشکل نست و خیر و خیراتی تا یو خبر رو کنم تا دولادو ده خزمت پلا نور تاوی؟ یه حق نپلا یه کتابی چه اول ده؟ کتاب وای څنګه ول نه پر لري دا غستا اولادونه چې یس کوم اولادونه چې د جیسه خدای درکړي چې دا دوه کنه پر لري چې دوه کالی په پریوې هغه د جیس باندې د کېدر پریول کې اول ما د سوای هغه مور پر لار کورونی هغه سیستم سي ستا اولاد نه ډیر اول نه دای پازاتونه کې دای ساتنهونه کې نو څوک کوي نه پاسه زه خود د زان نه وایم دا کتاب وایي هغه وایم در سره منم کورونی در وشول ستا مور پر خور رور اندرور لور دا سیستم در شوی کم چې ستا خدمت سر خلاصو چلای وکي هغه جلا نه مګر کوم اولاد چې د دین او روزنه ساتنه په دې پر اړه لري ولی په واره کې د جې چې کوم خدای داس ورځ نه راوي چې په مابین کې خبره راشي د اولاد ولی تر ګرځي ولی په لاس نور کوي دا اولاد ستادي دا حق نه پر لري اوس که خدای پر مابین مابین کې خبره مشکل راشي د اولاد ماتره پچیږي نو خدای د خدمت سره ولاړی به خو نه دا د دې ځواني د چر سره کوي یا پر غلط راو نه نه توبه ما ما مزه کتاب نه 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 دغه زید سره منم زید با ته پیژد به نه خو هغه نور بیا ستش کار نه کتابی دغه رقم ولې ته پشتن زه در تمام زید سره منم کم اولادونه چې د دې دې سره چې د دې سره خدای پاک تر کړی هغه اولادونه دوغه د اولادو حق نه پر لري چې د خدمت کې دا جزوانی د چیز مشتای سره کوي چې د خدمت اولادو کې کالی پرې ول هغه پرې ول حق نه پر لري شرعي نو څوک وام دو کوي به دانش دغه وزایت ته سپیکر وکي دا اولاد ولې پلار ته ورپاتیج ولې پلار ته ورپاتیج نو به د مور سره کړل مور نو خدای د جې وزوانی د شمر سره کوي وام دا می دا د خبر ټول چې ول
د کورنۍ په چارو کې وای خدمت پر برابر نه ټول انځ حق نه پر لرو حق خو زم درته وایم مګر کوم هغه جلا خبره ما ورېدلې ده مګر تاسو به بل خبره په ګډه بیا هم دا مشته امام سفشنو کومه په کله ده پښتنه کړې ده د غټ امامانو سره چې دا څنګه شم ما ته دا ویلی شه دا خپل د جده حوالات حق ته نه پر لیدل شه دا کالی په پریوړې دا خو د سر پریوړې دا اوس مشته په پښتنو کې یو رواج دی مشته په پښتنو کې او کلتور دی چې مور به خدمت کوي کنه حق نسته پر و ورسی پښتنو دا دې دنګ ته بم شاید یو چای او سبق ویلی یا یو ریډلی یا د غسیوی مشتس خدای چې څګور د څو کس ناس یاس یو زو ما چې ریډلی د کورنۍ مور پلار د ارس سره خلاص کې خدمت وکي په تاسو عبادت کې سبل کیږي اما کنه وکي کوم جزا او داس مثلا ګناه او داس سنل اما کم چې خپل د اولادونه دی مثلا ساتنه روزنه خو پر دې حق تر کوم وخت چې ټاکل سوی اخو سید چې نسب کلم سره وش کیږي اولاد ستا کیږي سره اخلاص منګر دا پر خپل لاله زیاته هم پر تا باندې حق دي چې یو ورو کې خدا اوس د دې یو ځواني د چیز مشترک دی تابع د هر یو ځنه سره دا شکی چې وسه وسور سره وای به یانو خو زه غیر شرعي خبره نه درته کوم خو زه د سره منم خو مور پلار کور نه دا درات کړی دا پلار پر د مور حق نه لري چې وشته د اولادو کالي پریوله دا زه درته وایم دا شرعي خبره حق نه پر لري نه پر لري نه پر لري هغه د جې یو ځواني د جې یو امکاری د شرکیه د جای او غم شریکی د شرکیه وکي را پښتنه وکي به یو زه هم د زانه نه وایم د خبره نه د زانه کوم د قران سره درته کوم د علم دغه څه ته کوم چې امي په ترجمه کې ورل امي په کله د پښتنه نه کړی شمولي ساده تاسو سر شاید غلط خلاص شوی قربان سم پر شرخ خور زما د اخلاق دی چې وایي مکتبی خبره زمان د شری خبره نه کوم یا خبر موشته ګناکار کی یا چې وایي زبر ورستا سره نه وژدوم ستا قربان سم موږ مشر موشته احترام لري نو په داسې ځای کې نو موږ ولې موږ پښ پټاره غورځو دا اختر کې منظره ما او تا ګرځو جوړه د غماس پر کس په جوړ کو یو رقم جوړه کړي بشک دا وایي څه پیسې څو نه زما د طبيعت خبره جوړه ما نه غدر ټول وره دی دای جنجال کی دی به خدای دونه لري ګرځي صدر توا جرات کا کو ورور پختہ کز زه خود ور صدونه وخت نه من تجربه لرم نه چې وز تا توا مې مسله در کوم کدا ایس سی خبرې ز غلطه مسله ور کوم کدا ایس چې نه ز سم مسله در کوم نو بجې کورز ما سر نه خلاصې رستا قربان سم دا کور د غس خبره دا بده بیا سرچ کو ان شاء الله کدا خسم ولای سی شه یو حجی مسلمان راکا وکي کولای سی شه حلیم تو وای کز چیر پر غلطه و بیا نو تسویل به شک و سید احمد زبانه تو ور سپه مټر کې وګوره لبنا پراته جه سبګه او پکام زر احمد ته شعر اتو داس جګات دا مو سم مشکل وسه سیاست زه خو ما د مور پلار د کورنۍ د دې د اړیدلو د دا اولاد د دې کوم چې ډیر اوړي او الو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته الو مولوی سه مبارک استړی مې سه و الحمدلله ته په خپل شای خیر خیره تی جون زګی په خیر ده بدخنه و یا بس هغه شناش څنګه مینه فال صاحب مې دې پیژندم په بلش مې رامې زنګ درته والی او مینه فال صاحب سلام باندې ده وو دم ز معلم باندې مشکل نسته شو خو به وخت به خیر دی الحمدلله تاسو خو خاطر سالي خیر دی په نصیب څه دا وزلته پروگرام کې ناستو د ژوندۍ پروگرام څخه ما درته زنګ وهلې دی یو ملګری سره مې پر دې باندې لږ خبره بند اسوله ما ویل چیرې وې الته په کور کې لمرمنې سره مثلا وې خو پسته ټوله ورځ ونه خلته به وخت را وتلې وې د سودا وې وړل بیا دی وې یاد شنو بیا ما ورته ویل چې مثلا په کور کې د مېرمنې سره کار او خدمت کول سیدی هغه دې کړی دی کدنه دلته بل موضوع یاد اسوله دی راته وایي چې کوم اولادونه چې مثلا مثلا د مېرمنې مثلا د چې کوم اولادونه وي د مور چې خدمت کوي وای دا غ صورت وایي حق نه پر لرو سر اخلاص چې د مور د اولادو خدمت کوي ما په جواب کې ورته مال ما چې د مولوی صاحب څخه خبره اوریدلې ده هغه خبره داشته چې ستا خپل کورنۍ درشي سر اخلاص کم چې مور کم چې خورې کم چې ورورې کم چې مثلا د کورنۍ نور غړي دوستان چې د غو خدمت کوي په تاته عبادت کې راځي حق نه پر لرو کې وکی په تاته عبادت کې راځي
او کې نو کې کوم دغه نه لري اوزر او داس مثلا یو ګناه او داس سن لري د ویل ول اغه سیدی چې سره من منګر خپل اولادونه چې د دې څخه مثلا هغه صورت وای پیداوي د دې څخه اولادونه وي د غو د خدمت حق لا وینه پر لور دا موضوع څنګه ده نه پر د اولاد لپاره د اولاد خپل اولاد ساتنه او روزنه دا څنګه دی مثلا هغه سور ته وایي حق پر مور حق پر لري کې نه پر لري سر اخلاص چې مثلا د خپل اولاد ساتنه او روزنه چې وکي کالي ور وکي جوړه وساتي تعلیم او تعلیم مخته کړي یو ژوند زندگی پر دغه کې سر اخلاص دا د بچي حق پر لري پر نامور باندې او کنه هغه دونه کدا حق پر لدی چې دروا کاله ونیم کاله چې بیا ورکي بل حق دا دی چې دروا کشوالي پالنه وکړي دغه مثلا چې دا پنځه کاله یا اته کاله ګون ترسیږي دا ضروري دی باید وکړي مثلا دا مور به د خپله وسه پورې کېنه و خاوند به کوشش کړي مالي ځانې چې کومه مرسته ده یا کوم د دې کوچنۍ اړتیا ده دا به ورپورې کړي ځکه دوی خپل لاس واله وي خپل ځان طاقت نه لري دوی به د مور ځان په ذریعه باندې لوستکېږي نو لهذا څه ناڅه دغه ضروریت دي دا لازمي دي دغه شان شته او که چیرې مثلا ونه کړي د ماخوذه ده چې مېکړي په دې باندې چې دا د دې اوه دا یو شی دي چې خاوند به د دې پالنه کوي دا به ښه ساتي دا زرانه چې بېرته دا د دې کوشنې پالنه وکړي دواړو باندې حق لري د دواړو باندې حق لري او هغه وخت چې کوشنوالي مثال ښه نوم به پرېږدي په اسلامي تعلیم دی مؤلف کوي چې مثال د هغه سره تعلیم کړي دا چې کومه رندا دي چې دغه دې په غوږ کې اذان شو ښه نوم شو تعلیم شو نه په کسو د کوشنوالي پاتې شو نکاح نکاح به جرا شي د هغه لیده لازمي حق نه مولوي صاحب دې خبرې ته د راځم سر د خلاصو دا خو د اولاد روزنې حق مثلا بای دا مور پلار به چې وساتي دواړه سر د خلاصو دا خو دا خبره معلومه سوه اوس که دغه مثلا اوس مثلا زما مېرمن ده که چیرې زما د کورنۍ خدمت ونه کړي مثلا زما د مور و پلار همداسې د کورنۍ د اندروندو د خوندو سر د خلاص دوست کریم خدمت ونه کړي یعنی موږ ګوته نه سو ورته نیول کېوه کې هغه په تاته عبادت کې حسابل کېږي هغه خو به کوم داسې دغه نه لري ضروري خو به نه وي ویا لازمي حق نشته چې خامخا دې کوي لو کې خپل احسان دې سواد دې چې نو کې له دې زجر و ترکنه و دانس تشکر ډیر زیاته مننه کوم د وخره کول څخه دې مولوی سي مبارک تشکر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه سو مازی می دونه در ټول سر د خلاص در 15 کلنی پر مور او پلار حق لري چې د خپل اولاد تعلیم تربیه روزنه نفقه هر څه ټول ور برابر کړي سر د خلاص بعد 15 کلنی د بالغات روز سر د خلاص هغه کولای شي خپل واده او خپل میرمن او خپل بیا هم د مور او پلار زړه دی سر د خلاص بیا هم د مداولات خدمت او نفقه او دا ترتیب ورته برابرۍ یو دی کا او پاته سو کم چې مثلا د کورنۍ اړوند دي کې مورې کې خورې کې خوښ کې ارسو کې سر اخلاصو لازمان حق نه پر لري او کې چیرې وکی هغه صورت خپل احسان او هغه د تاتو عبادت کې سبل کیږي نو نور فیصله دی ته پرېږدم ما دغه موضوع پر دې د انصر تا خو دغه نه را سره منل تا ولې څاک نه پر لري نو سم وسه چې
سمې وساتلې دا مړه کې دان دین په برابر کې دا داس پروت اول زنور ایس نه د توام مینه پاسه مرته سی یو غا و درو په کور کې هوا چې مړه نه کې چې جې کله درکې درکې یې نه کې هم که حق نه پر لري پر ځای زنان باندې وزه نه باندې حق نه لري دا چې ته زان ارسونه حق پر ځای ته زان حق لري و خو جل زه حق نه پر لري د حوالہ د خدمت حق نه پر لري چې د خپل ځواني سره وکړي ستاسو خدمت ورسونه کوي پنځول سکاله پر به خدمت کوي پنځول سکاله به په کچه هغه ساده به کوي چې دغه ستاسو خدمت به ولي وکړي چې ستاسو اولاد خدمت نه کوي ستاسو خدمت به ولي خدمت الله پر فرض کړی الله پر فرض نو دا چې راوړی د دولت خدمت نه دی پر فرض کړی دلته بیا سست دوه په مابین کې خبره راځي ښه خبره دغه راځي چې خدای نه کړه دای نه کړه چې دای نه کړه یو جلایون په جپ ما بنس کې یو داسې دغه راځي چې هغه دی دغه سر راوړي جلاون سر راوړي دغه اولاد ولی و پلار سو پچیر ولی د پلار حق کې ولی د مور نه کې نو خراوتلی د مور د نس سره بیا به ډیره ما پی د پلار د نس نه دی راوتلی نو خو د مور کېدلې نو ولی د پلار کې تورجان تلسنوا ما مولوی صاحب ته مزه خیر دا په جبانه بیا د نیمه جلسه شروع پر چې موږ تاسو خپل سره چې په هغه نه یې په یو کار که یو سره چې په کار یو هغه نه یې خبر نه دی دا شری چې لار څه نه پکښ وای زه خو چې مزه اوس مولوی صاحب تاسو ته وخت هم زنګ وامه چې کوم مولوی صاحب وایي په دغه شمې په نسبت کې اورېدې دي د راجو خبر کې مې راځي په کړه د پښتنه میم کړې ده درې دغه ما کړی دي دا رقم ما سي نو شاید هم دا رقم به خو ګور از تاسو سره کنات کوم زه ستاسو هم شاید هغه رقم به ولې ما چې اورېدل ما دا رقم اورېدل دا رقم نه اورېدل چې مور دې اولاد روزنه نه کوي ساتنه نه کوي تعلیم نه کوي تربیه نه کوي د شو د بده سجن نه کوي هغه به کوي حق پر لري او ما د سوچ ته شو حق پر لري تعلیم حق پر لري دا حق نه پر لري نه پاسه نه پاسه ته موږ موږ نه مور ته کوم څه دا وس وای دا حق پر لري وس نه نه پاسه خیر زه نه خیر سره لاج شات ورور اجمد ولیکا کوم شوای من پال صاحب شوای پر جه باز بار سره وژغیدو بيد ګاډي په لو په لو جباد وی زړګو د جبر بار بار سره وژغیدو دی سر چکم یو د خیر سره منم د سره اجمد ولیکا کوم څه شوای غد سره منم شریعت منم چې اپ دې خبره قربان سم نه کشر هر یو د شریعت خبره وکړه هغه په شریعت کې سید اجمه احمد ولیکا کو اجمه احمد ولیکا کو کمنټو وخت لا دغه مینه پال صاحب دی دغه ته ستاو د معنی د داس وای ته داس وای د کمنټو ما بعد به بار مرتس خبره پر جوړ وک مرګر جم او ګور سر چې معنی کوي سید کار خلاصو سبا نو دونه باز م سره وکي زه پروگرام درې ساعته ته څنګه ورسوم څو د ورسي نیم یو سات لاس نه کېبا مر په ګران څو کښنه سې د خطاب نه پښبن ولکم پلم ولکت ما سات د دل د خطاب د یو سات شل د کی یو سات د خطاب د مر په ګران پرم د سات څو د کیو شپږ پته کوم چونه دی راځي په دا ځای کې بم دی ډبل سره سره راځي د ګاډي په لوو په لوځ باد وي زړګو دا موزم پر د باندې جوړه سبلا به کښنه کښیر وای وره بالا خو اختر ته پاتې و او تا وسته د شپې و بجه بیا به وکښه میلې چیر سره واور شایسته ورځ پاتې سولیاته تور جوړه تیار و اختر راځنه زه سې نو زه کوم انټرن وایم کته زه کار کوم موږ دغه خپل دغه موضوع د ورځې دا ورپاره کوم ترجمه مې بس کړې ټکه مې ټنه ته وای ښه اپیسود اته چې مې نه پال شو سرپرایز فور یور ال فرندز هاف ای انګیجمنت نامزدی د مبارک سم مجرات کړو هغه وسات سبب هغه بچام پیدا کړو وز نامزدی کوم انټرن را ورسره نو خبر د خلک نو خبر پات جو مطلب لیکه کو نه دي د جپیس خلک تشویقی نه دي تشویق ذات شروع تشویق خبر نه ده دا د تقریبا مبارکی ورکی مله ما شت مخه چې دغه پروگرام نشر شوی وسه کوم انټرن را ورسره د خډیر خوشحالي په مابین سکرال مبارک دی وی مجرد را کو ته تاسو او همداسې ملګرو ته او منافال سیب کامیاب وسه چې د الله جل جلاله په توکل سره تاسو د یو بیچاره ژوند در جوړ کړی افرین شهاباز سلام کندهار او ډیر زیاته مننه تشکر کوم دان سلامونه او نیکمرغه کې د دسمال او دا ولی د مجرد کا کورور هیڅوک نو او هغه د لور د چا سره اوسېږي اباد اوسېږي لاند جواب ورته ورکړه ستاسو دوستي شادي څوک ستاسو خپل
زما د خواز ما په شادي کې څوک نه وځم تاسو ویل لر نه مې ورور وو نه مې اکا وو نه مې بل وو زه دا یو بدن نه دا کا زمونی وو تاسو ویل چې راغلی وو دوه مېرمنې راغلی وو نه څوک وو نه ستې واغ کښنه کلور شي مې ده هغه مې انا ته تسلیم کړی ده چې بیخي دغه نه و چې ما سره گزاره کړی وای زه یوازې وو پوپل صاحب دا کمنټ کړی ډیر زیات هغه دا انا سره ده تشکر وای هو بالکل ورور نه لرم شي نه الله ته مې کوین څه زکه دا ستا کمنټونه دي او وزمانم حسین عظیمی دی مینه فال سیب ډیر زیات مننه تشکر حسین عظیمی وای ډیر ډیر دی مبارک وی الله دی ورته خیر و د ورکړي وارث وای ډیر مننه تشکر برو لکی په نامه باندې یو چالي کلو برو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو السلام ته دی علیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو وای مبارک ته سمینه فال سیب الله پاک دی ژوند لره صدیق احسان او ماشاءالله او واره دی مبارک سمینه فال نور نما خوریم د کینډا څخه حالات پر مخ بوزه پر مخ اسامه د ډیر ذات مننه کو نور نما خور ماشاءالله دو څکی درې کمنټ اپریشیټ دی یو کمنټ پریش دا یو کمنټ چې لا درته وایم درې کمنټو د ضرورت نهسته یو کمنټ خوري کې پریش دی د نور ملګرو وخت وننیول څه شوی یو کمنټ پریش دی سامه پریش دی او غشتنه پښتنه انتقاد هرڅه چې مې اله د پچو کاټ زه غوښتنه کوم چې د پیدا لور راوصل بد کار دی ځکه چې انجنې د الکان شاوخوا کې ګرځي دا بد کار دی او حجاب نه لري ډېره مننه اپیسوډ ورکم جواب یې ورکوي عبدالواجد وو مالونه چې خو دومره څلور پنځو کالو دی چې د دې د حجاب دغه نه لري چې اوس دا حجاب وکړي مثال یا دغه وکړي نه دا خو دونه نه کېږي د څلور پنځو کالو چې دا د ګورو د لوڼو پر ځای دا خو د دې دغه نه لري چې اوس دا غټه نجلۍ د ما راوستله د خلکو په مابین کې دا کښېن دا هر یو د غونو اولادونه لري هر یو د غونو دغه دونه نه کېږي نه نو په دا خطر سره و نو په دا خطر په کندهار کې خو لا حجابونه ساتمن سته هغه هغې خوا ته فکر کښېن ټوله موږ وینو چې دغه کومې داسې حجابونه نه لري دا خو لکشنیان دي مؤمنان دي جمعیه ورځ وایي موږ ته سره ځو نو مینه پال صاحب ما په خاطر باندې وایي راپور سي پروانه کوي دا قانون جلا دی د دې ځای قانون جلا دی سر اخلاصو دې د خپل باب کې نه درته وایي ما ته ولا چې د هر څه د مور او پلار په ولکه کې خدای ستې دا دغه نه دی نه په دا خطر سره د د سر زده موضوع باندې چیش باندې ګاډوم پر دې باندې ګاډوم چې سر اخلاصو د مور او پلار په ولکه کې اوسو کې ترتیبي سیستم د خپل اولادونو تربیه او روزنه او همداسې کړی ده نو هر چاته موږ څه ویلی مور یې نهشي کولی چې دغه کوم ایجاب یا وروړې یا شک یا بد کې دا کولی شي دا کار یې د پلار چې څنګه دی ورته وایي چې څنګه پلار ورته وایي مور یې هغسې کوي او پاتاسو ما ورته څو واره ویلي دي نو کښنیان دي مومن زما په کول باندې چېوارې راواخلي د پرون انسان الله ورته وویلی چې مثلا په دا واده کې تاسو مثلا دا دا کالي زموږ نه سوخښ وایي سبا د خیر به سم کالي واغنو مور ته ژړل چل ما ته لیده کالي راو دا د انسان الله یا د هغه یا مثلا د مینوپال دی نه خوښېږي نور کالي واغه ما ورته نور کالي واغنم په وړاندې په سر کسه دی ویډیو سه د باندې هلته ودرېږي بل موږ څه داسې خلک ورسره په بغل کې دغه یا کاري دلته راشه بل دا اس خلک و مصرفه بغیر کی مینه پاسه لکه موش تاسو ګوره د تورجان یا کار زیا کام سره چا کای سان لا یا کاری دغه یا کاری زیا کای موږ خپل بچان دی دغه دا کار زیدی هغه ورور دی نو دا سړی موږ تاسو په ټولنه کې ستمن چې دغه جو کې اول دی نه کړه پلار یې جگ تاسو پام پر کړی دی موږ پلار ته سوي چې جګ سړی چوي د سو نومر ته نومر نه جی شپیسا لیکل مبارک مبارک ماته دعا وکړه ماته اول د واده راکړه بس دی ډیر مننه تشکر شپیسا ماته دعا وکړه چې ماته واده وسی کڅنګه مبارکان ضرورت صحیح خو الله جوار کې کنی نو نا کا تکلیف ولي کی سلامونه اونې کې هلې د منفال شو ټول مړنی کارمندانو ته شاد بریالي او سلوړی وسی شاغل لمړی ګران رور محمد ولی جان ته د نیکمرغه کوز دی مبارکي وایم او ورسته د منفال صاحب او صادقانه ملګری کور ودان چې په څومره صدقه او ډېرې هلو ځلې د دوستي سره ورسول ډېر ثواب لري الله مو شاد او سرولي لره ملګرو تاسو په واقعا سره ورورولي وښودل او د محمد ولی د خسرګنۍ هم کور ودان چې د ولبر په برخه کې کومک وکړي الله جل جلاله دې ښه ژوند ورکړي ډېر مظلوم او معصوم سره د ښاغلي محمد ولی کاکا رفیق کریمي ډاکټر صاحب له کینډا ټورنټو څخه ډېره زیاته مننه کوم سلام ته دی علیکم سلام وایم ښکلی پیغام او ښکلی کمنټ ډېره مننه مبارک منجرات کاکو بل کدیر بوایو او همداسې زین الله هم زړه نرته راسته ولی دي مثلا خوشحالي ټکران مبارک دی خوشاله اوسي بل ورو بل وای مبارک
وسورت جلی پنامه باندې او ماشاءالله تبارک الله مبارک دی مجرد کو الله مو خوشاله ژوند په نصیب کړه اسمان اسمان ادیا پنامه اسمان دی که څه د خپل نوم چې کمنټ کوي خپل نوم سره لیکي ملګرو مبارک مبارک مجرد کا کو مینا پال کا کو بجه خانه والا را ولی سما تان وکي د خ کوي تکان وکي هغه خشي دي 15 کال مو کم تکان ورېدل دي الله وا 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 سخي وای او د تکان وی د بجو نو وصل ته خبرې دلته منات دي دا کا یا د خبره بل کم دلته جدول ول خوشالي وکي تکان وکي چشو کی چشو کی د دوستي ودونه تاسو هم کوي مثلا د شادي تاسو هم کوي تاس خپل لمړی کنټرول کی بیا به ورسته مش کنټرول کو مش نه بچ خانه را وسته د مې چې کړي خوشالي سچری سره څو ټکان مثلا د پجیب کې چوي زور ته وایم چې دا غلط کار دی منګر اما لمړی تاسو کنټرول کی په دې معنی کنټرول کی چې تاسو مثلا خپل ارڅ کو ارڅ کوي کله چې بینه منفال شو را ول منفال شو کې دون نه کې سچری سره څو کار وکي منفال د ګوت نیول کیږي اما د خپل ګرمانه تم داسې لږه کې ګوري تاسو بنې کړي تاسو په کورنۍ کې مثلا چانه کړي دی د پسخان د څخه وای مثلا چې 15 کال اوس به شکر دی الحمدلله دا دی امنیت دی نو 15 کال خو نو ټکان ما کړي نو بل کړي ساده خلاص هر څه موضوع سره هر څه تاسو خبره سره خپل ځان ته درې نیول کیږي تا مشته وګته نیول د خپل ځان ته درې کوشي نیول دا زیات دی به بیا مو ملامت وي پروا نه کی چې ځان ته درې نیول او مشته وای نیول بیا مو ملامت وو نو دا مې درځه پر درته ولا خوشالي بیا بل دلته بل څه پاک شي دا دی خو زه وایم چې نو بره بس بس خوله مې مور اخلاص یا پر د هر چا مو داسې سترګې سرې دي که یوازې پر موږ یا دا خو نو خیر دی به م یوه شي ته جوګوته نه نیسي نجه دار کم کی لکه څنګه چې تاسو ځوانان یې ارمانونه لري زړونه لري کورنۍ لري شوق لري تماشې کوي فکرونه لري هر څه کوي دا د غرکم ځوانان دي دغه کورنۍ لري دغه ارمانونه لري دغه زړونه لري په دې مخه ته وزشت امریکا کې ناس او دلته په کندهار د هر بیا وسنی ځوانه او غدي راول اساس وي میرویسا راولارس بل تراسا دا مثلا کشر دی دا کیمرا ور واړو دا کشر دی یا شو یو دی کدا کشر دی دا ګوره کشر دی سر اخلاصو چې دا لږ نه کی د غټوالي مرحله ته ورسیږي په ارڅه یې سر اخلاصي ولا که درغلی ور سره وس د سې درغلی چې اوس بنو د په واده کې سر اخلاصو نه به ډوډۍ لږ اوړي نه به خلک لږ خبره نه به خوشحالي کوي ارڅه چې غسور ته وای 15 کاله مخکې لا یو چا واده ورکان کړي هغه په فکر کې زبون وای واده دغه رقم کو د خیر سره دا د دې ځای کوشنیان چې اوس دې سره اخلاص د زده دي ته دغه باندې سره دغه ورته هم چرته تربیه ورکې داسې وکې داسې وکې اوس چې سره اخلاص د دونې کې غړسه ویني ګل پوشه موټر ویني وښ کې د دې ته ویر یا غسور ته وای څه شي سنلا یا چې دا غسور ته وای څو ځوانانو څو شل موټران 25 موټران را سره ایستلې یا کالی ورکان کړي سره خلاص دا وکه خدای مشتوا ستوان نه کوي زما مثلا غشتم سمع واده به درځي لا خوند او کده هوټل د به وینه سره خلاص اور دا واده په هوټل کې زه درځه په نامه هوټل کې کوم وای بالکل نو هم دا وس دا رقم دی موږ په مرسته کې ګلام خو و وروره سید اشاله ته هر څه ستار ترتیب ستا تاسو مولا دغه کارونه کړی وای لته خو خبره دا چې تاسو ته وخت نه درکول کیږي نه تاسو ته د میلی وخت نه د رخصتي وخت چې هغه ډیر مهمه رخصتي زموږ تاسو مسلمانانو د اختر لمړنۍ ورځ په هغه ورځ باندې سر خلاص مثلا تاسو رخصتي خپل کوي نه تاسو ته د کار د خو ولا کی اجازه درکول سوي نه د بل شي اچ یو څوک لږ پکښ تکړای سر خلاص یا مشر کارت پر کاش کې سر خلاص په دکان بل څه باندې وارس د خپل بچان سره یو پارک ته ولر سوځه ته ولر سوځه خوشحالي کې دغه و ورځ زموږ د خپل میلې شروع کېدل د دې ختم سره امدام در دې پر درتول چې تاسو هغه صورت و ګوره یو دې کدا په دې باندې وایم چې مثلا زلم په ولا در در باندې کوي زه کوم تاسو نه خوشحالي ته خلاص نه ته پرې ته خلاص نه بل څه ته خلاص دغه ارزه چې موږ کوو دا
نه ولکه د پیسو لپاره کو نه د شیل لپاره دی وای تاسو ته خوشالي د لپاره کو چې تاسو لرنه کې ماشام چې کوتر راځي ستړي علاقه تاسو شو چالان کی ا د کندار مینه وو ویني ا د کندار خلکو هغه صورتای خوشالي ویني د افغانستان تصویر ویني هغه د وطن د خلکو تصویر ویني سره کلی کلور ویني سره خلاص تاسو بچان نیلدلې تاسو زین خو دوستانو مشرانو کشنانو جانیان نیلدلې ایلدلې او سیری ا وطن ویني سترګې د وشک دګې سی بالا هغه صورت وای بس هغه وطن ته ګوري دا اساسي نو خو زه تر دې پورې ته هم تاسې کچیرې هلته مثلا تاسو ته دا رقم خوشحالي یا هغه سور ته یې رخصتي درته درکول شي تاسو به تر دې له انتیک انتیکه کارونه مثلا وکړي دا ځینې ځینې مثلا د خوشحالۍ په باب کې در شیم چې انتیکه خوشحالۍ به وکړي خو هم مناسبه ده او همداسې کنګراچولیشن موسه حفي سور ته وایي اجمل خان وایي آی لوو یور ویډیوز ډېره مننه تشکر کور ودان تشکر وروره او دا خلک ولې په بانو اوس رابطې ختموي چې خوشیو نه خبره د ښه سپینه وکړي چې خوشیو نه خبره د ښه سپینه وکړي سمیع الله ورورو ډېر زیاته مننه کوو احمد زی صاحب سمیع الله احمد زی صاحب شعر لیکلی وو او همداسې کله ناکله یو شعر او ټوکې ټکال هم لیکي چې لوش خوشخان ده ماشاءالله ماشاءالله تبارک الرحمن المجرد که کو مبارک تي سوی الله دې خیر او بختور کړي په ټول اسلام پسې الله دې خوشحالیانې په نصیب کړي ملا توفیق در کړي ښایسته ژوند تېروي دا ځینې مسافر ما ته وایي سر د خلاص دا مې در دستست دا خبرې چې ما درته وکړې سسته خولې مې اورېدلې دي ناکې مې نه دي درته کړي تاسو وایاست چې مثلا د اختر لومړی ورځ ځینې وخت په کار کې اخته وي ځینې ورځ مثلا د دې په کور کې هم چې بل از موږ اختر خلاص څه هغه ته په تمه شته شوی وي محمد ولی کاکو شوای سن لجان کیمرمنی هم په غاړه وي د ډریوري هم دنده په غاړه وي او دا ډیر مشکل کار دی خوره خدا جغټ په غاړه دی ټوکی او ټکالی د حکمت لجان او افیس په غاړه دی اشپزی هم د پیدامامت په غاړه ده خو زه دوندې وایم د شو او ستاسو غمونه چې دی دا ګر سره د مینفال سی په غاړه لویدلی دی ځکه چې مشر دی او دا یو بلګه دا و چې محمد ولی کاکو او بو وړي و مینفال صاحب سونو په تشویش کې الله جل جلاله دې مینفال صاحب تاجر ورکړي چې ځي سي واقعا هم دا سي ضروري کدا ته څوک څه وایي هم زه په تکلیف کېږم کدا یو څوک نازوي سر د خلاص هم زه ور سره په تکلیف کېږم په دې باندې تکلیف کېږم سر د خلاص اوس مثلا د لپاره یو څوک یو خدمت کوي هم زه ترې وځه فرز کړم یعنی ته خبر و خبر ته کوم حکمت لجان مثلا د احسان لجان نو زه د حکمت لجان یو 15000 افغانۍ حواله او سر خلاص شو چې مثلا ویسټورنینو کبر څه باندې رسولو د چا د محمد ولی کاکو یا د حکمت لجان خو سر خلاص شو یعنې د 300 بچا د یو 15000 افغانۍ ته انتظار نه کوي من ګر موږ ته وو خینو یو نو خدای دې ګور مثال مې د خبرې درته وایم هونه به ما ته مو پات پکښه رسیدلی نه بشي خو بیا مې درته وایم انتظار مرته کوي دا غره کم بل څه ابل شپاو سم دم سر ناس چې ولې ټول بدلی سر اخلاص تا ځای خوږې دی مونږ نو په خبر دلته یو دم پر ناس پاین درس کوم مختلف لاړی ستانه کړه سول پوره وانه وشتي چې دا څنګه تا ما ته الله کې سر اخلاص مونږ دلته ناس د ګټم سر کا یو بیرختن ته نور سر وسم در څو بجو پر مونږ دلته باو ګارو هغه بل به وسه دی حکمت لجان زړه چولی و کې چشه چولی و سر خلاصو فشار یې پورته وکښته کېدی نو خامخا کشر دی خو وایم چې کشران ته ودن مور کې چوربې کې سر خلاصو نو زر چرتونه فکرونه وایي سیرون و فشار دا کیسې مولي سن لجان وسه ډاکټر ته بوتلی کور ته رخصت کړي داس موږ د کلي د بيد ازنی دا رقم دې سر خلاصو وس نو د کور څخه جوړ اوتی لا د مخ جاړو بنا بل کم سر خلاصو ز پرون ګر ورځ پروتم نن ګر ورځ پروتم فشار پر کچش انو شیز خو بيد اپ کنل ولا د اندولان سر لاړی لکه یو شی چې پچ شدی لکه هغه څور ته وای اندولان چې د دشمنان اندولان درځه زار ورسو یا لار ورسو اندولان را ورسو سر خلاصو موږ دونه د ظالمانو ملاکه چې پچا بنجه شی خو ری شی باندې شی وچ شنو دا کیسه ولا نه دا پزما په ټیم کې زما په ګروپ کې داسې سړی وی وینم سره خلاص وختي ولا ګیرو ګیلنی دا خود دې سره ولر او دا دا شز دا خبرې کوي با بولای سنلات مول مال فور احتیاط کا وسره خلاص شې په نرمه باندې ورسو سره خلاص خام خالق ته فشار پورته سوي دی بیا یې ازلا چول دسی خام خاص تلیا را پورته سوي دی نو یا نو خپل فاس دا از مشتس ارمل ګری جلا جلا پښتنه پر وکړه واری و جلا جلا پښتنه پر وکړه ستوب داسې نو پر وکړه نو نو د چخلي تر بدن مې درد ا اشه د پښتنې مرزي دغه پښتنو سیستم سره کی
نو پر ما خپل حالات تیری پر ما مرزی حالات مثلا څوک خبر خو یو لا کر سره خبر سی بیاست یو خودل ته د دې ځای ګرمي چې زبر دا 12 بجې 12 بجې من روند سړی در دا در دا غنځلا در دا سر دا مارو دا سړی ته شمن میش دا خاطر شنه زلا خاطر دې مثال مثال می د خبرې درته وله وم زه پته ساو کارم سر دې خلاص ته غم منګر اما پته پته کنه چا زنګ راوالی مات یو بنی راو یا پټه سره لازم کاز ما سره کوم کار تا څنګه دی ورور هغې ناس په درد مرته ګوري ودا کشران ته ودا مور کوي به خلاصي چې تاسو ولا ما لا چکرارې ده بل و چې و نن ته و ما نه پاره و وای په غریب ملګری ما شرمې را پټه سره خلاص کړ تاسو ما سره ما ګرځه او نه اسلام ور ویل نه پدغه غم په خبره کې څه وخندو سيري نو دا مې درجې پر درته وایم ملګرو چې زه ارې وته جلا جلا وس هم زنګونه وام دا وسه چې غټه د منو نو کړل چې ولا مش ګرد ولا پتا مې ملا ما چې په دې مې مشرم ته او ګرم ته دا غرما چې زره وزم داره ول نمبر الو چیره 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 یو وای دا ملا دلته بيدایم بل وای دا سودا بل وای دا دلته ولا په دا شات بل او نو سر راجام سينو څه کوو اسامه د سیدی په دغه کې درې څلور ساعته چیر شي و هم یو ماته د نن چې ماته کوم مشکلات را پیښ شوی خو یو ولکه خبر نه ولکه وپښتنه هم دا مې درځي پر درته پر شمو ولا او دا چې دی د مور پلار په مشکلات سر نه خلاصي مونږ ګردو نه کې برته غو پر لریچ پر ډوډۍ هم سر را ټول کې پر سر خان هم را ټول کې پر بلې را ټول په داسه بیا ته غو مو زه مور پلار را سره جوړ کړ وای ماشاءالله مبارکان حسین عزیمی وای وای زدی خلق غوند نه یم پیره ګور دی څه وای وای زدی خلق غوند نه یم پیره نه می خلق غوند زړه دی چې میار درته ویل تر قیامت به میارې ماشاءالله مبارک مصدر مننه صفا وای ماشاءالله مبارکان مبارکان اور باندې د بخت کی امین و چیشتي ویر از تورجان الکس وای الکس خو چې به زموږ په ګروپ کې یو کمی یا په یو کار اخته سوی دا دوغه نه پروګرام لپاره یو نظر یو پښتنه یو شینه پریږدي پلانکای چیر دی پلانکای نن خدای دې ګره دی دی پروګرام ته منتظر چې و خو دا چې پښتنه کوا و یو دغه کوا یو سم کمنټ کوا یو سم نظر پریږدي یو ټوک کوا یو ټکای کوا پلانکای چیر دی پلانکای اکا کا خو مخې درته ول دا سړی په روزانه باندې اخته دا دغه چې په کابل دغه حساب کو وای واو ماشاءالله مبارک مجرد صاحب مبارک الکس وای او همداسي چوت میډیا وای سلام دې درور سي تاسو ټول ته نیپال سي به مننه کوم تاسو ټول څخه چې ښکلې خبرونه جوړوي د کندهار ولایت څخه او بلک د نازوان غوالي په اړه کې یو څه معلومات راکړي چې څه کارښت دي بیخی ژوندۍ ورکسو الله جل جلاله دې هدایت ورته وکړي زهر راستا خبرونه ګورم ډیر خوند راکوي زاهد مالیزیا هیواد څخه سربند کې پچ خرڅولې هله دا چاغه ویډیو مو کتلې ټول خبرونه د کنوال څخه د غدي د غوالي اړوند اخته دي او پاتاسو په بیکاری باندې اخته دي او انسان لا او پاتاسو انسان لا جان وای خو خیر پروانه کوي خو موږ به د دې په دغه باندې نکو دغه شورور چې در کور او خدا د دې کور دي داس موږ کور دي چې در کور او زمه یا سر سره پیرسو یا منځ پر وخت سره پیرسو یا غرمه یا جزه کار تر وځم یو سلام علیک سره لرو د جون نه جوړ پښتنه کوو سر د خلاصو نور په کار وځي په دې باندې نوې خبر او شاید بیکاره وي شاید بیکاره می کارو ځکه یو دوه درې ځله می مثلا دغه کم چې د حکمت لجان خوشحالي ترتیب د گیټ مو جوړوي د ترتیب جوړوي د سره بناسو د کلی ځوانانو سره مثلا د لیبه ګرځ دي ناس وو بالا خو خیر هغه په خپل ځان وکړم ملګرو مشتکم ضرر تاوان چا چې تیر ملګری کې و غاره په خپل ځان نه کړی د مشتکم ضرر تاوان نه درسه ځکه له مش سره الله ملګری دي که صحیح روان یم سره اخلاص سره سره کوم په غلطه روان یم پر دا سر مې وي نو شاید هغه پر غلطه روان و په دې خاطر پس هغه کمنټونه تو ډوډۍ ګول تیار پر تر سره او راوخی کمنټونه راوخلې وی ډوډۍ راوخی سمې د سوز زړونه پریږدي مبارکان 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 ډیر مبارکان پریږدي جانان احمدم پریږدي مبارکان وای سلامونه علامه جوړ روغ لره مبارکې درته هم وبخښي د مجرات کا کو خدا څخه من میږي چې د دې یو وادي او مېرمنې په سبا نیمړسوي د پپال سی وای
مرګ خو نو تاسو ملمیږي ته الله د جانب سدی نری دا به نو سړی نه وایي چې بس دغه نو سوي د ورور نه پټک مړه سوي د نه پټور مړه سوي د نه پټک مړه شخصي خبر ته مونږ سره زه شخصي خبر مې نه فال زه هم نه چل ځم الله جواب او ماشاءالله وو وارد مبارک سسمی دلسوز وای هغه زما د کوچنی ورور وایس دی واور دی او ته ولی ماته په واتس اپ جواب نه راکوي احمد ضیا وای هغه زما د کوچنی ورور وایس دی واور دی او ته ولی ماته په واتس اپ جواب نه راکوي یو نه دی دوه نه دی ملګرو نو بس د کوچنی ورور وو الحمدلله ستاسو د کوچنی ورور اواز نو واور دی د یو کلیپ کافی کړی او شاید اماغه نو هغه د وکښنیان چې سره ناس او سره اخلاص یو کافی کړی و ډیر ښه استعداد لري بس الله دې درته خلاص لیکل احمد جان او پاتاسو علی او زبا خدوان قدمایش رانیک کنه رحمت امیری وای ډیر مننده شکر زنده باشی خور جان یا برادر جان نه برادر جان بخشش باشه مبارک مبارک یو انتن خو به مکړی وای ټول ټیم کې اتان انتن نه چیرې اکی کیمرا سپل اخو دې کمات وادو دا دروازه بده شه دا دا نو ته کوز دا دا ته نه و ته کوز دا و پغه او اول خو دې مبارک سي مجرات کا کو وس بت دا چم کې چې واره به زه زرتالیت او پروت کې بلمبیږه او نو دای درس خان مبارک مبارک خوشاله اوس خوشاله ژوند بینډی را واخی ورور نجيبه خور وای ماشاءالله السلام علیکم نه فال صاحب جوړ جوړ غاس خوشاله اوس په لمړي سر کې محمد ولی کا کوته د کوزدی مبارکیم او دا چې تاسو ویل چې واده د جمعه نه دی بل جمعه په شپه محمد ولی کا کو سون په خوش کې و تاسو ته وکړه چې ګزې صاحب وای ولی په خوش کرا ته کتل اوس په غزا په افسوس کې کنه حق خبر را تاوکا اتمن افسوس که ماشاءالله مبارک مسلم مبارک تیسه مجرد که کولا جلی جلی هودی خوشحالی در تدار کلیلی جلیل احمد نورو وی جلیل احمد نورو مبارک مبارک پا یاران مبارک انشاءالله میشه خوشحال آباد اوسی دنیکه دوستمال مبارک سمجرد که کو دنویش بین پیل پا خوشی سا و ما شایله سون دی شایسته پروگرام و ابیندی را واخل بانا علا دی در طول ملگور غم ندر کبی خدای دی دو دی هم در زده ارمان نپراکلی و هم در ابیندی را واخل رو را در ابیندی دلتر آوا او هم داسی اوزما یو پشتنه چی ولی مجرد که کو خپل پامیل دوستمان خپلوان و همه کشنی لور یه هیز نده خبره کړی هیڅ څوک نه و اس کاکار وایي دا کمنټ پریشي و نو بینډي خاله و دا کمنټ پر نومه کور ودان اما چې دوه ور د بینډي نو مو ویلي د دې کمنټ مې ویلي شاسي یو په زوريجو دا خو پر پیدا مات مشور بس ما ستاسو ویل چې زه خو نو ورو مور نه لرم داسي مجرات کا کو زر واری د مبارک سم نه پال سیب تا او تاسو مل ګورته د مبارک هو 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 په نامو وای خیش هغه وای خیش خو مو د ترسیوه کارمن یغه ورته وایي لالا جان ورور نه وي نه هم داسې ورته سوی دي د نصیبله دا کمی شوی داسې ورته سوی وو مګر نه دي او لالا جان البته الله پاک جل جلاله دې خوشحاله ژوند ورکړي سلامونه مبارک دی وي مجرد کاکو بط ان اسلام سنه السلام علیکم وایي الله شپږ شپېته کمنټ او داسې ژر ژر مې درته وویل څومره څو پروګرام ته څو ورسېدو دو پنځوس دی کې تر سره بیا زغمی ملګرو مینه پال شو لایک کمنټ او سبسکرایب کړئ تقریبا اوس ما درته د کمی اپیسوډ د اپیسوډ اتاچا چې د مې څو مو د مې او لسم وو وای محمد ولی کا کور ته وای د سم سر ځخ نه پر وکی محمد ولی کا کو یاندې ملګرو د قربانی اختر روان دی که چیر تاسو غواړئ چې د مینفال شو څخه ستاسو قربانی وسی په بیغام ازله باندې ځخ کوي دا خدمت موږ درته کوو او که خپل دوستانو قربان ته میاستول دی استوي بیخي
کور مو ودان سر خلاص په دی به خوشاله کیږي وای ما شومان ډیر جه اوه چې د غورته وسینو شدی ستا د فار قربانی نه ما فار نه د ما شومان نه فار کوم شومان د کور شي نه ښاره نه وسه ا دای د زان د فار وای نه ملګر تو وس چې ما ته قربانی مربانی را واسطه و دا سه د خبرو دا پو دی وای ما سر د اعتماد ما شومان چې دی مثلا دا ډیر دی پاینو کچیر مثلا د دی لپاره قربانی ما تر واسطه زې په کور کې حلال کم دا دب داو نه ما به ملګرو ته دا ویل چې هغه ستاسو خپل کار دی چې قرباني وار چا تاسو وي خو خبره داسې وکړي چې قرباني اختره نږدې دي که مو چیرې زموږ د شولو طریقه خپل قرباني کولې موږ به انشاءالله تعالی په خدمت کې یو تماس او واتس اپ شمیره زما ده چې کله پروګرام سټارټ شروع سو دلته تماس او واتس اپ شمیره سته مینه پات شو لایک کمنټ او سبسکرایب کړئ دا سونه نکسر خان دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته تعظیم الگور زایم خالی گرازی خوند و سمنن لا مشاد لرکانیاب لرخدای ممس بسم الله الرحمن الرحیم.